ګران دوستانو سلامونه او احترامونه خراغ لاس د سپینو خبرو پروګرام ته هیله ده چې جوړ خوشحاله او بریالي اوسئ. نن پنجشنبه ده د 2020 عیسوي کال د نوومبر د میاشتې لسمه نیټه ده. دوستان عزیز عرض سلام او احترام. بسم الله الرحمن الرحیم. از طریق شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان بخش سخن اوریان در خدمت قرار داریم از کالیفرنیا ایالات متحده امریکا و برنامه لایو از زنده از همیال درمی دقایق پخش می گردد. مهمان برنامه ما آقای جنرال صاحب مبین هستند. آقای مبین معرفت دارین، خصوصا در یک سالی که حکومت امارت اسلامی مستقر گردیده، اونا شخص بسیار فعالی همی امارت شمرده میشن و ما هم از کارهای نیک اونا استقبال کردیم و در میان افغانان محبوبیت دارم. شما میدانین دوستان عزیز که افغانستان در 40 سال اخیر واقعا سخت ضربه ها دیده، از یک اشغال بیرون و جنگای داخلی برابر گردید و بالاخره اشغال بعدی 20 سال تار و پودی افغان به هم زد، افگار کرده، مردم بمباردمان شده، خوندیزی ها و بالاخره در سال اخیر یک صلح و امن برقرار گردیده. امارت اسلامی بعد از 20 سال جهاد، مبارزه و مقابله در برابر یعنی غنیترین کشورهای جهان که با هم پیوستن، به حیث یک گروه هجوم آوردن بالای افغانستان و بالاخره با عالم بمباردمان و تعجیز و خوندیزی ها و که رزیستنس و مقابله و جهاد سرکوب داره نشد و اونا بیرون شدن از افغانستان. در امو 20 سال بسیاری چهره هایی که بعضی ها فکر میکردن که مردم دوست و خدا دوست هستند، بالاخره خائن برآمدند. بسیاری چهره هایی که در طول 20 سال آدم فکر نمیکرد، از امو قرا و قصبات تا در همین 20 سال نسل جدید افغانستان در سنین 15 و 20 در صفوف مجاهدین داخل شدند و در برابر مستکبرین جهان جنگیدن و اونا را از خانه و کاشانه خود بیرون کردن و استقلال دوباره اعاده گردید. دیگه هم از قلم و از قدم و از جهاد گرم و تفنگ بشانه، هر کدام یک در امریکایی او را کنسرتد افورت میگیش، یعنی یک حرکت جمعی مردمی برقرار گردید. در اونجا در افغانستان اونها و در بیرون کسایی که قلم داشتن می نوشتن با صداقت در ضد اشغال و بعضی ها برنامه ها داشتن در فیسبوک، در رسانه های مجازی، در رسانه های عام، از زمره یکی آقای جنرال صاحب مبین بودن در طول چند سال از رسانه های مجازی چون فیسبوک و یوتیوب استفاده کردن، بسیار مقبول تشریح می کردن حقایق افغانستان. دیگه ما فکر کردم که البته یک شخص عادی است چون خود ما می نشینه و حرف می زنه، ایره نگوین که اینا در صفوف طالبان یکی از افراد بسیار مهمه، اونا شمرده می شدن و داستان زندگی اونا رو وقتی از زبان خودشان یک بار شنیدم، خانواده اونا هم اذیت شدن و چاپه زده شده، والدی مهربانشان هم محترمشان هم لطوکوب کرده، خود اینا به زندان رفتن و اینا، یعنی همون تجارب تلخ زندگی اشغال هم اینا داشتن و آل فعلا در افغانستان چون تجاربی دارد، چطور یک اسرت زده، یک اذیت شده افغانستان باید التیام گردد. در کارهای خیریه هم در داخل افغانستان علاوه از که در امور سیاسی شخص فعال هستند، در خیررسانی هم با اسرت زده و غریب افغانستان رسیدگی ها می دارد. بنان بسیار محبوب القلوب گردیدن و دوست داشتنی شدن. ما خود من باعث یک برادر افغان خود اونا رو دوست دارم و برشان تبریک میگم که زحمات پیگیری را که در طول یک سال خصوصا که
ما هر بار اینا رو دیدیم یک خریطه در سرشانه شان است، یک پیپ روغن یا یک جوال برنج میبرن و راستن به یک فامیل رسیدگی میداره که امیر خداوند برشان انشاءالله اجر میده. شخص نیکی هستن دیگه. اونا رو ما مهمان، یک دوست ما برای اونا تلفن زدن، یک خواهر عزیز ما از کانادا اونا رو دعوت کردن برای پروگرام و آقای مبین خان صاحب هم جنرال صاحب مشغول هستن، از امو سکیجوال و تقسیم اوقات خود خود گوشه ساختن با ما هستن در این برنامه. میخوایم شما را دعوت میدارم که در پای صحبتی اونا می نشینیم و شما هم تلفن بزنین از جنرال صاحب مبین پرسشایی که داشته باشین. جنرال صاحب سلام علیکم و رحمت الله و برکات و استرایم است. خیر سه و علیکم سلام و رحمت الله و برکات و خطاب صاحب دیتا دی تیم دی تاس فامیل محترم تا دی تاس طول اوریدون که تخبل سلامونا احترامات و نیکی هیلی بیانده کم خدای دیو که چه از ما سلامونا و منی قدر من شه زونده و سه جنرال سه چو کلی نید و سه فعلا چو کلو بند سه سلویخ تو تور خیز آچه و ما مخی با جنرال خپل عمر نویلی و سه سلیم نوائی تی یعنی رختیا وایم دا اوس څلوېښت کلن یې کانو کرد زلمه یې تکړه یې. جنرال صاحب ته رښتیا د طالبانو ارګان کې له اوله طالب وې یا پسان په دغه اشغال کې طالبانو ته ورغلې؟ خطاب صاحب محترم، زه کله چې امریکایي اشغالګر افغانستان باندې حمله وکړله لاغن دو کال مخ که پا مدرسه که طالب و مدرسون میویلی از ما والد محترم چی واقع هم مدرسو دی کابل دی قلی اردو پا مدرسه که چه مشهور مدرسه آقا وقت مولا رعوف خادم آقا دی قلی اردو خمندان و بیام آقا جین مدرسه نمونگا دی طالبان و دی جبری لمره اگلی که تلارو چون گیر و بری تمراغلی و شاوخ مدرلوده چه د جګړې لومړی کرښو ته لاړ شو. بیا مخکې له دې چې امریکایي اشغال افغانستان ته راشي، د اشغال نه لس ورځې مخکې زموږ پلار وفات شو، هغه غم او درد. بیا مو هجرت وکړه، نو هماغه د هجرت په دیار کې بیا مو خپل شخصي ژوند شروع کړه، ځکه چې کور کې مشکلات ډېر و. یوازینی د ګټې واټې سړی زه هم، سبقونه رانه پاتې شو. نو اول مو مزدوري کوله، د لاس مزدوري مو کوله. بیا ورو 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 بیا مې یو کسب زده که، بیا همدغسې کور ته نفقه راوړله. ورور مو جهاد کوه، موږ خپل بالاخره د یو کارخانې خاوند شولم. هغه د کارخانې د تجارت صنعت څه ګټه خپل ورور ته ورکوه، د جهاد په لیکو کې د هغه سره مرسته کوله، د هغه د فامیل د هغه د بچیانو ساتلو کې او خپل بچیانو ساتلو کې. نو 2015 دغه وختونه و چې ما له یو له افغانانو ورونو نه له تاسو نه د بې نوي له هغوی سره په یوه برنامه کې ګډون وکړه. بالاخره د هغه ګډون له وجې نه ځینې طالب مشرانو یا په عموم کې شیخ صاحبانو دوی دې ته تشویقولمه چې ته په رسنیو کې راشه، الله پاک استعداد درکړی ده. خو ما دا خبره په اسانۍ ونه منله، چون هلته ما پوهېدلمه چې زما کار زما روزګار دا زما له لاسه ځي. خو ځینو شیخ صاحبانو او ځینو علماو هغوی راته وویل چې دغه یو زرین چانس د الله پاک په تا باندې کرم کړی ده، زه که وخت راغی د شیخ صاحبان نومونه به م واخلم. نو بالاخره دې ته تشویق کړلم. بیا بالاخره همدغه د مبارزې سنګر مو تود وساته، ورځ تر بلې پکې بریا ترلاسه کېده. او بالاخره دې ته ورسېدو چې په همدغه د میډیا په میدان کې جنرالي لقب هم راکړه د طالبانو د نظامي کمیسیون له خوا نه. نو تر ننه پورې لګیا یو، خپل خدمت کوو. البته دا بلا عوضه خدمت ده، بې له کوم تنخوا نه. هغه څه چې ما فکر کوه هماغسې وسو. ما خپله کارخانه، خپل تجارت، خپله سرمایه هر څه له لاسه ورکړه، خو پښیمانه نه یم. افتخار پرې کوم چې شکر الحمدلله په داسې لار کې تللی چې زما له مرګ وروسته به ما بچی هم دا ارمان ونه کړي. آفرین، دا خو رښتیا وایي. اوس خو واده و بچیانو دام لري لکه داسې؟ و الحمدلله بچان نسته، دوه لورګانې لرم، درې مې زامن دي. زامن مې په مکتب کې دي او لورګانې مې دواړه مکتب ته ځي، او یو زوی مې چې دا هغه کشر ده.
لوني دي وړي دي دا هغه ته زی ابتدایي مکاتب یا یو پدر وو یو پدریم صنف کې دا یا څلورم صنف کې دا ته کوم ځای دی لوګر مو جنرال سر زه دی لوګر دی مرکز دی ما خطاب سر محترم دی هغه پولی عالم دی دغه جوی برکت پولی عالم جنرال سر دغه طالبان و ارگان خدا یو کال زمتون دیر او استل واقع سو مگر دسی و مشکل داده چی دای طالبان و یو کشر دار رقم داده چی مگر خپل طالب یو غوزه لري لکه شاتو مو چی یالت بل څو کیت نه ور پریدی ور نه نوزی هغه یو اورګانو نیسی یو څو وای یو کار مخ ته بوزی ورو ورو دغه هغه ساحه تنګیږي دننه ته څه ویني دغه خپل د سیاسي ګروپونه احزاب ته خپل اسلامي ډلې ټپلې مکی لکه د حکمتیار غوندې چې هغه ډېر کلک هغه اسلامي ازبو هغه څه خلک هم حتی شاید په خپلو پلو کې دوی ونه ساتي بیا څه خاصه چې سکیلر راشي له امریکا نه یو ږیره هم نه لري زما غوندې یو نکتایي لري هغه ومني دا کې دغه هغه قشر کیدای شي چې مات شي لږ څه راوسی شي څه فکر کوي دغه خبره چې تاسو خطاب سره محترم وکړه دغه ستونزه یا دغه مشکل په عموم کې شته خو زه فکر کوم چې که چېرته دغه مشکل دوام وکړي ځینې افغانان به مایوسه شي ځینې افغانان به له هېواد نه هجرت ته مخه کړي یا هجرت نه یا په اصطلاح هېواد به پرېږدي مخکې له دې چې اسلامي امارت په افغانستان واکمن شي خلکو دا فکر نه کوه ځکه د دوی هغه کومې خبرې چې وې هغه وخت او د اوس وخت سره دا توپیر لري ډېر افغانان دي چې هغه له هېواد نه بهر لیواله دي ته دي چې افغانان خپل هېواد ته راشي دلته سرمایه ګذاري وکړي راځي دلته هېواد کې سرمایه ګذاري کویم خو دا چې دغه فکر ډېر عام ده زه د پاسپورټ ریاست ته لاړلم هلته بعضې خلکو داسې ویلې چې مونږ ته یې له خولۍ افسر کړه یا ږیره پرېږده دا خو بده ده لکه دا خو ښه طرف ته رابلل دي خو هغه خلکو داسې یو مایوسي وه بیا ما ورته ویلې چې ګوره تاسو بد طرف ته نه هغه کړ دا امر بالمعروف دا یو جز دی د اسلامي نظام دا ده چې هغه به خلک په نیکیو باندې ترغیب ورکوي لکه زور نه ورسره کوي بعد خبر نور تکي د امر بالمعروف په کوم د محتسبین چې دي دوی ډیر خبر خورد کوي چا سره سخت عمل نه کوي خو چون دلته شل کاله دیموکراسي تیره سوې ده جمهوریت تیره سوې ده خلک داسې فکر کوي چې دغه ږیره پرېښودل یا د خولۍ سر کول یا حجاب باندې امر کول یا په مانځه امر کول دا یو جبر ده جبري کار نه ده هغوی ډېر په احسانه طریقه باندې دغه کار کوي نو ورو ورو به انشاءالله افغانان دې سره عادت شي دا خو د اسلامي نظام یو جز ده دا چې نظام کومې فیصلې کوي د هغه په رابطه باندې زه نه غبرګون ښودلی شم او نه د هغه فیصلو په راس کې یم زه هم لکه نور افغانانو غوندې دغسې خپل یو عادي ژوند کوم نه په نظام کې کومه برخه لرم البته د امارت ملاتړ مې چې په طول د تاریخ کې کړی ده ما مخکې درته ویلی چې دا مې بی امتیازه کړی ده او د الله د رضا په خاطر مې کړی ده اوس به هم خپل غږ د دې هېواد دپاره جګو د هېوادوالو دپاره جګو د ښه راتلونکي لپاره جګو داسې جګو چې افغانان له دې هېواد نه لاړ نه شي په دې هېواد کې پاتې شي زمینه ورته مساعده شي د تعلیم په رابطه د تجارت په رابطه د زراعت په رابطه په ټولو رابطو کې دلته سرمایه ګذارۍ په رابطه باندې هڅې روانې دي نو امید لرو انشاءالله چې نظام ورځ په ورځ د بهبدۍ طرف ته لاړ شي او د نظام خو ډېرې ښېګڼې دي هغه زه هم تشریح کوم هر وخت دلته پلوي هم کوم همدغه اوس فعلا زه وایم همدا ښه ده نسبت له نورو مګر ځینې نیمګړتیاوې چې لري هغه د دوی په کنټرول کې دي هغه باید دوی وکړي هڅې په کنټرول کې نه دي هغه زه پوهېږم فرضاً دا پېژندنه او بې ځایه بانې چې امریکا او نور ورته کوي هغه کې موږ له دوی سره ولاړ یو مګر کله چې راشي د مکتب مسله اوس ډېره زړه سوې یم دا هره ورځ پرې غږېږي دا خو یو اسلامي فریضه ده بیخي ضد د دین هم ده د اجتماعي اصول هم ده دا د همدغه موجوده دنیا په هغه باندې پیشرفت او تعالي او پرمختګ ضد هم ده او اخلاق هم یو ښه کار نه ده چې چاته وایي چې تعلیم مه کوه مګر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خدای وایي چې ولوله دغه شیان حرکات و سکنات داسې معلومیږي چې دغه خپله
طالبانو چې موږ پلوي کوو دغه یو بل ځای دیکټي کیږي یا ریموټ کنټرول بل چیرته ده دوی خپله دننه په شمول دي تا هم انتقاد پرې کړی د واسطه نگزي صاحب هم انتقاد وکړو زه یم کوم بل یم کوو مګر دوی غوږونه کڼه اچولي دي دا دغه رقم شیانو کې موږ ورسره لږ سره مزه هغه د ورسره ضد یم زه خپله شخصا څه فکر کوي خو دغه باندې هم علما غبرګون ښودلی ده اوس تاسو د ستانکزي صاحب خبره وکړله په همغه مجلس کې دوه خبرې وشوه د فرضعین خبره وشوه د مباح خبره وشوله دواړه زموږ مشران دي اوس دغسې ملت هم په دغه هغه کې کش او مکش کې ده نو داسې واضحه دریځ د امارت اسلامي ما په د مکاتبو په رابطه نه ده لیدلی چې هغه دې ووایي مثلا رسانی ته معطله ده چې نو پسرلي ته به مکتبونه خلاص شي خلاص به نه شي پوهنتونونه به هم بند شي څه به راتلونکي نه موږ هم خبر نه یو ځکه د فیصلو په راس کې چې د مشران دي موږ لکه څنګه چې تاسو خبرې دغسې موږ هم خبرېږو مخکې له دې چې فیصله رسنیو ته راسي له هغه مخکې تر اوسه موږ نه خبر شوي یو او نه له دې وروسته خبرېږو کومه فیصله چې مشران کوي فیصلې نه وروسته رسنیو سره شریکېږي دا چې راتلونکي که کومه فیصله کېږي په هغه باندې زه آګاهي نه لرم خطاب صاحب نه ما ته خو هغه یو داسې پاخه زه خو طالب هم نه یم ځان هم طالب نه بولم خو هڅې چې مګر تاسو چون دیننه یې عمل ته وسرای د غیتا هغه ډیر ده طالبی باندې دی او دا چې طالبانو نمائندگی ته تعلیم پر اړتیا باندې په عموم کې په ټول افغانانو کې او مایوسی خبره ده د راتلون کې پر اړتیا باندې دوی ایس پویږي نه چې راتلون کې کې بچ کیږي واضحه چې شې تر اوسه پورې نه معلومه کېده چې راتلون کې څو ورځې کې وضاحت وشي او دا هغه چې دا معلومه نه ده چې ولې دغه ولې هیڅ نه وایي چاته راتلونکي ته اچي ځینې شیان دي چې راتلونکي ته اچول کېږي ځینې شیان لکه دا وخت تیریږي ته دا وخت نسې ستاپولی یا درولی چې دا خپله حیات انسان دا باندې ته کنټرول نه لري او دا تعلیم هم چې ده په یو سنو سال کې هره ورځ باید یو سړی پیشرفت ولري او زده کړي وکړي بیا خصوصا ښځې چې ضرورت د اجتماع ده او بل په افغانستان کې درې ولایتو څلور ولایتو کې هر شی چالان دي او ښځې زی او دا نور ولایتونه قید کړي دي خصوصا پکتیا کې لسره بیا هغه په ورواچول قلفونه ورواچول دغه ته فکر کوي جنرال صاحب چې دوی تصمیم ده د مشر او معلوم نه ده چې د مشران د څوک دي دغه مشران معلوم نه دي چې چا دا فرمان صادر کړی ده ویل پاس امر شوی دغه پاس معلوم نه ده تا ته معلوم ده چې دا چا د څه کارونه کړی دي نه کاش ما ته معلومه چې ما ته معلومه ما په ساتل دي او خطاب صاحب داسې ده چې دغه د ژوند په چارو کې مونږ بېلیدلی نه شو اوس که ښځه نه وي یوه مېرمن ښځې ډاکټرې ته ضرورت لري د تذکیرو په دفتر کې یوه ښځه باید له یوې ښځې نه پوښتنه وکړي بلکې هلته د عکس اخیستل سته ښځه یې باید واخلي په ترانسپورت کې په تلاشۍ کې په پولیس کې په امنیت کې په هره برخه کې موږ ښځو ته ضرورت لرو اوس که یوه چېرته تلاشي کېږي د تصفیې لپاره موږ ښځینه پولیسو ته په لوړ تعداد کې ضرورت د دې لرو لکه کابل قندهار مزار ننګرهار خوست ګڼ مېشتې ولایتونه دي چې هغه باید زنانه تلاشي وي که چېرته زنانه پولیسې نه وي نارینه نشي کولی شرعن جواز نه لري چې ښځه نه تلاشي واخلي او که زنانه پولیسې نه وي دغه یو مشکل ده تصفیه یا مثال د دښمن په نښه کول دا مشکل همداسې په چک پاینټونو کې له ښځو نه په قاچاق کې استفاده کېږي په جګړه کې کېږي په انفجار او انتحار کې کېږي په جنایي جرمونو کې کېږي په هر شي کې له ښځو نه استفاده کېږي نو که چېرته موږ په لاره کې په چک پاینټونو کې ښځینه پولیس لرو زمونږ امنیت نیمګړی ده په ډېرو برخو کې موږ زنانه قشر ته ضرورت لرو هغه بیا په تعلیم ته ضرورت لري نو که تعلیم ونه لري یو زنانه پولیس چې مکتب یې نه یې ویلی تعلیم یې نه یې ویلی نشي کولی چې د یوې ښځې تذکره ولولي نوم یې ولولي مشخصات یې وکړي بایومیټریک یې وکړي نور داسې شیان دي چې هغه تعلیم ته په همدغه پولیس کې ضرورت لري د پاسپورټ په ریاست کې لري په تذکره کې لري په هره برخه کې موږ ښځو ته ضرورت لرو وخت چې ښځو ضرورت لرلو یو بې تعلیمه ښځې نه تعلیم یافته ښځه د پنځو ښځو کار کولی شي همداسې لکه څنګه چې تعلیم یافته نارینه یې کولی شي
نو موږ نه پوهیږو چې دغه فیصله چې شوې ده په کوم بنیاد شوې ده، څنګه شوې، تر څه وخته پورې به یي مکاتبو ته څنګه دوی زمینه برابروي. دا ټول هغه سوالونه دي چې باید د عمارت په سطحه د هغوی ویان یا مثال د تعلیم تربیه یا د عالي تحصیلاتو دغه کسان دوی ته جواب وایي، چې وخت په وخت دوی نه سوالونه هم شوي دي، پوښتنې هم ترنه شوي دي. او دا ایتا فرموده درسته ده. زیم وایم تیم وایم ستانکزی صاحبم دا خبرې بیان کړې. معلومه نه ده چې ډېر وایي چې دا وایي پاکستان ویلي دي چې دا مکتب مه خوشې کوي. نو زه نه منم، دا عقل مې راته نه وایي چې پاکستان څه حق لري چې وایي چې افغانستان کې مکتب خلاص یا نه شي. بیا نن مې واورېدي چې دا ښځې یو فرمان صادر شوی چې حتی پارکو ته هم تلای نه شي، دا میرمنې د ښځې طبقه نه شي کولی حتی پارک ته لاړې شي له خپل یو طفل سره. او همداسې یو بل فرمان صادر شو چې هغه رشتې چې یو جلکۍ غواړي هغه حق نه لري، موږ یې ورته تعینوو په پوهنتون کې. دغه ځینې شیان دي هم دا د ښځو هغه کلک نیولی ده صاحب، دغه او هغه ډېر خلک پرې ځورېږي په شمول دي. ما خپله زه متاثره کېږم چې دا ښځې تکریم شي ښځو ته. نو اوس دا چې بیا یو اسلامي حکومت راغلی، باید د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاره تعقیب شي. له هغه نه بېخي ودول شوی ده په دغه مسایلو کې. نو په هر حال زه وایم چې دا څوک چې په حکومت کې دي او شکوام لري او دوی نه مني، نو دوی بیا څه کوي؟ اوس دا ته خپله ته کوم بل هغه لرې الټرنیټیو لرې چې له طالب نه ښایي لاړ شي یا ورته وایي زیاتي تاسو سره همکاري نه کوو، دې موږ خبره نه منئ. دا دننه په دا ارګان کې شاید یو درس راشي کله چې د خلکو د خپله طالبانو خبرې ونه مني. دوی وایي پاس کې یو شی څه وایي، دا پاس نه وایي، دا وایي څنګه؟ نو دلته خو درېیم هغه نشته، دویم اپشن اپوزیسیون به ستا مطلب وي. اپوزیسیون نشته او نه نه اپوزیسیون نه، دغه خپله د درس خبره دا هم یو له حقیقته لرې خبره ده، ځکه دوی چې دي په عموم کې د اسلامي عمارت له عسکره تر وزیره پورې د خپل مشرتابه امر په سر سترګو مني او هغه د تطبیق دپاره چې هر رقم مشکل وي هغه عملي کوي. خو دا چې نرمي وشي مشکلات ورو ورو د حل طرف ته لاړ سي او د افغانانو هغه امیدونه چې په عمارت پورې تړلي وو باید هغه یو په بل پسې عملي شي. نه تنها دا چې په تېر شل کلن انقلاب کې مجاهدینو قرباني ورکړې، تر څنګ یې دغه ولس ډېره قرباني ورکړې ده. هغه ولس ورکړې ده چې هغه که تعلیمه کچه که د انجینرو که ډاکټرو که پروفیسرو د اسلامي عمارت تر څنګ یې قرباني ورکړې، دوی ته یې په کورونو کې ځای ورکړې، د دوی مالي ملاتړ یې کړی ده، د دوی سره د ملاتړ او د دوی سره د په جهاد کې د برخې په خاطر زندانونه ګاللي دي. نو د هغوی نظر غتم باید یو نظر وشي د هغوی مشکلاتو ته، د هغوی سختیو ته. عمارت چې په سر د قدرت راغلی ده، دا یوازې د اسلامي عمارت قرباني نه وه، دا د ولس قرباني وه، دا د ملت قرباني وه. داسې قرباني ورکړې ده. خپل د لوګر د عمر خطاب صاحب زه څومره فکر کوم تاسو د لوګر د سرخاو یاستئ، یوازې په سرخاو کې تر 500 زیات مجاهدین شهیدان شوي، ولسي خلک شهیدان شوي، کورونه وران شوي، چاپې پې اچول شوي. دغه د اشرف غني چې کوم کور ده دغلته زه تللی یم، د ده په دغه شاوخوا کلیو کې په هر قبر کې لس 15 تر شلو پورې مجاهدین شهیدان دي. د یو کور درې زامن شهیدان شوي دي. نن هغوی هغه د مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي، هغه که اقتصادي مشکلات دي، که د سړک مشکلات دي، که د زراعت مشکلات دي، یعنی ستونزو سره مخ دي. نو دغه خلک مایوسه کول دا نه دي په کار. او هغه فیصلې چې ملت یې غواړي، د ملت غوښتنه وي، شرعي فیصله وي، باید هغه په وخت سره د هغه غم وخوړل شي. دا خو معقوله خبره ده، خو شکایت شته مګر ځواب نه ورکول کېږي. یعنی هغه څه چې دوی کولی شي په هغو کې موږ دوی سره مشکلات لرو، څه چې دوی نشي کولی دنیا ورسره چپه ولیدلې ده هغې کې موږ بیا د طالب څنګ کې ولاړ یو، ضد دي هغوی دلته خبرې کوو، تحلیل کوو، دا کوو. داسې وضع عمومي څنګه بولې جنرال صاحب؟ خلک راضي دي مسله د امنیت نه نیولې تر دغه څوک چې په ژوند کوي له ښځې تر نارینهوو پورې؟ ته خو وضع ګورې، دا یو کال ښه خواته روان ده افغانستان، یا فکر کوي چې ډېر هغه مشکلات شته هغه باید حل شي؟
خطاب سه محترم په عموم کې د امنیت نه خلک ډیر راضی دي د باسازه له کار نه خلک ډیر راضی دي دا چې غاصبینو نمزه کې د غصب نه خلاصي په دې کې خلک ډیر راضی دي د حکومتداري له کارونه ډیر راضی دي په ځینو ادارو کې بستونځي وي شته دې نه سړی سترګې نشي پټولی چې امنیت وي هر څه سمیږي اقتصادي وضعیت هغه رقم چې خلکو ویلې بده نه ده هغومره چې مونږ ویلې هغومره ښه نه ده یعنی په دغه منځ کې د اصلا افغانانو چې په غوښتل هغوی امنیت غوښته هغوی سوله غوښتل هغوی دغه د وژلو لړۍ بندول غوښته هغه الحمدلله شوی ده د باسازۍ په کارونو کې ډېر کارونه شوي دي د معدنو په استخراج کې د بندونو د ابیارۍ په رابطه کې ډېر کارونه شوي دي د ځینو ولایتونو په عموم کې د ځینو ډېرو ولایتونو د ښاروالۍ نه د ښارسازۍ له وزارت نه د فواید عامې له وزارت نه له معدنو نه له دې نه تجارت نه دا خلک افغانان راضي دي تجاران له اوسني نظام نه ډېر راضي دي هغه ستونزې مشکلات چې مخکې ورته جوړېده اوس نشته ډېر کم شوي دي تقریبا 90% حل شوي دي دا چې د جوازونو په اخیستلو کې د جوازونو په لغوه کولو کې داسې خلکو چې لس 15 کمپنۍ جوازونه درلوده اوس هغه د شفاف تصفیه روانه ده هغوی مجبوره دي سیا به د دغه جوازونو مالیه ورکوي یا به جوازونه لغوه کوي په خپل ځې خپل جوازونه چې کار یې نه کوه تش په نامه ایجنسیان یا شرکتونه جوړ کړي خپله جوازونه لغوه کوي داسې ما په خپله د صنعت او تجارت وزارت کې ډېر کسان دي چې راتلل جواز لغوه کوو ما ایلاتو پوښتنه وکړله ما لی کیدای شي کار به نه وي هغه دلته ما ته هغه کسانو په خپلو ویلي چې نه مونږ جوازونه مخکې د جمهوریت په وخت کې جوړ کړي وو بس یو څه روپۍ به مرکولې کاته او پورته چلېدو خو عمارت قانوني کاروایي کوي او د قانون مطابق مونږ نه د جواز مالیه اخلي نو مونږ یې نه شو ورکولی راځو خپل جوازونه لغوه کوو 15 شرکتونه لرو 15 ساعتو د لاسو جوازونه لغوه کوو اصلا هغه شرکت وجود نه د خدای جواز اخیسته نو په ډیرو برخو کې پرمختګونه شته دا چې صرف د تعلیم پر رابطه باندې افغانان ګنګس پاتې شوي دي دغه د راتلونکی معلوم نه ده نور د هر طرف نه د مونږ سرحدات خوندي دي زمونږ فوز پوره ده خیالي فوز نه ده زمونږ استخبارات دي دا پوره فعالیت لري اکثره پیښې دي چې هغه ډي جي آی اکثره پیښې دي چې جي ډي آی اکثره پیښې دي چې مخکې له دې چې هدف ته ورسیږي دوی په نطفه کې خونسا کړي دي تلفات واړوي له هغه د تلفاتو مخنیوی کړی په زندان کې ډېر مخالفین ډېر هغه خلک چې وژونکي عملیات یې په نظر کې درلوده مخکې له عملیاتو نیول شوي دي نو دا هغه لاسته راوړنې دي چې الحمدلله کېږي د پاکستان په رابطه زه دومره ویلی شم خطاب صاحب محترم چې دغه درواغجنې ګنګوسې دي چې په عمارت باندې پاکستان لخوا فشار ده ستاسو مکتبونه مه خلاصوه هرګز داسې نه ده دا کېدلی نه شي چې یو داسې نظام چې هغه له امریکا سره د اروپا سره له ناټو سره ډغر وواله خپل سیاست خپل شرایط یې پرې ومنل په داسې یو هېواد چې له ایم اف نه هر فرد پاکستانی ولکه تر اته لکه کلدار او قرضدار وي طالبان د دې هغوی شرایط یا د هغوی عوامر ومني خو دا خو درسته ده هغه داسې اورېدل کېږي دغه شکایت چې کور په کور ده چا چې له سابقه حکومت سره کار کړی و خصوصا د عسکر و اردو دا و خبره مې اورې څه هغه دا هغوی ته ورځي او ځورئي او زندان کې اچي ډېر خلک غواړي پټ دي او بل چېرته ما ته تلیفونونه راغلي چې ما کور ته هر وارې راځي طالبان ما په اردو کې وخت یې کار کړی و یعنې دغه سابقه څوک چې همکارانو خصوصا په اردو کې وایي هغوی ډېر تعجیزېږي بیا زه ځینو نه اورم چې نه دا خبره درسته نه ده ته څه ګورې هلته په حقیقت کې څه شي دي څه زه خو به خطاب صاحب محترم صرف د لوګر او د کابل وایم ځکه ډېر وخت زه دلته تېروم نه مې په کابل کې داسې کومه پېښه لیدلې ده او نه په لوګر کې زموږ په لوګر کې هغه څوک چې ټرمپ ته مډال ورکړه د سرو زرو هغه ګرځي نو د اردو عسکر به څنګه څوک وزپوروي هغه څوک چې طالبان پر انجرو پسې شهیدان کشول هغه ګرځي زموږ مخکې یعنی دا زما له برداشت نه لرې ده خو چون امر د مونږ څه نه شو ورته ویلی نه ورته څه وایو ډېر زیات وکړو نو مخکې تاوتې روانېږو
دسې هیڅ کومه پیښه په لوګر په کابل کې ما نه ده لیدلې. البته هغه څوک چې په تیر نظام کې په اردو په اسکار په امنیت په دې کې کار کوه او اوس هم له ځینو مخربو کړیو سره لاس لري، نو هغه د استخباراتو د معلوماتو په اساس نیول کېږي، بندي کېږي، که جګړه کوي، که چاپه پې اچول کېږي، وژل کېږي. دا به داسې نه وي چې دوی له پخواني عسکرو نه انتقام اخلي، نه، دا هماغه خلک دي دوباره غواړي چې د نظام په خلاف باندې منسجم سي، د نظام په خلاف تخریب وکړي، یا دننه په نظام کې یا بهر له نظام نه. د استخباراتي معلوماتو په اساس دا خلک که وژل کېږي که زنداني کېږي، دوی د جرم تکرار کوي، عفا شوې ده پس له عفې نه، یا میاشت مخکې یا کال مخکې دوی بیا غواړي چې یا له مقاومت کولاب سره یا له داعش سره یا له نورو هغه مخربو کړیو سره همکاري وکړي چې د افغانانو د افغانستان په زیان ده. او دا ما اورېدلي دي، هغه د خدای د خیر پېښي، موږ هم سرمایه ګذاري د وخت کړی د طالبانو سره، تاسې هم زامتونه ویستلی دي، اوس منتج شوی یو اسلامي هیواد راغلی، یو حکومت راغلی، نو موږ هم غواړو چې دغه حرکات او سکنات یې صحیح مخې ته لاړ شي، مصدر د خدمتو داسې داسې اورېدل کېږي. جنرال صاحب چې د طالبانو په حکومت کې هم دغه امارت کې ورو ورو د کرپشن او رشوت او رشوت اخیستل دا وایي ورځ په ورځ زیاتېږي، حتی پاسپورت کې وایي ډېرو طالبانو پیسې واخیستې او طالب هم پرې خبر ده. دغسې یو شی ویني خلک وایي چې شاید ورو ورو بېرته هماغه فساد دا ډېر شي په طالبانو کې. خطاب صاحب محترم، ما مخکې هم په یو تلویزیون کې دا خبره کړې وه چې اداري فساد که مخنیوی ونه شي عواقب به خطرناک وي. دا چې څوک شکایت کوي، کم از کم زه په خپله هغوی ته، ما ته هم ډېر شکایتونه راځي چې یوه نمونه څوک وړاندې کړي، یو ثبوت وړاندې کړي، یو ادعا وي، یو بالفعل له ثبوت سره نیول وي، بیا دا د افغانستان جامعه په دې تېرو څلوېښتو کلونو کې له دې ګډوډیو نه وروسته داسې یو عادت خلکو پیدا کړی ده. خطاب صاحب، دلته قانون نه مراعت کوي. فرض که د پاسپورټ ریاست ته یادونه وکړه، یو سړی دوه ورځې انتظار نه کوي، درې ورځې نه کوي، یوه هفته نه کوي، وایي دا اوس دې ماته پاسپورټ راکړي، نو دوی په خپله فساد ته لار جوړوي. ځکه وایم په پاسپورټ ادارې کې فساد نشته، نو دا زه دروغ ځکه وایم چې هلته د فساد په جرم باندې لس وارې خلک نیول شي. نو چې فساد نشته ولې خلک ونیول شي؟ مفسدین شته، پات کوي، خو حکومت جدي اقدامونه اخلي، مفسدین نه پرېږدي. که چېرته د فساد مخنیوی نه کېدلی، اوس به فساد اوج ته رسېدلی و. د فساد په جرم خلک نیول شوي دي، لاس په لاس نیول شوي دي، زندان ته اچول شوي، قید پې ختلی ده، تر اوسه پورې آزاد شوي نه دي. نو د فساد په وړاندې د طالبانو مبارزه جدي ده، د ستایلو ده. په هره برخه کې چې وي فساد زه ردوم نه، خو د فساد په وړاندې مبارزه هم جدي ده. نو مفسدین ورځ په ورځ ورکېږي، د فساد ټغر ورځ په ورځ ټولېږي. نو په دې وجه باندې زه اطمیناني یم چې انشاءالله د وخت په تېرېدو سره به له ټولو ادارو نه فساد ورک شي. او له افغانانو نه موږ هیله دا ده چې کوشش وکړي، لږ انتظار وکړي، په هر کار کې عجله مه کوئ، په هر کار کې د پیسو نه کار مه اخلئ. دا ستاسو هم په زیان ده، د نظام هم په زیان ده، د افغانانو د راتلونکي هم په زیان ده. او دا پیسه دومره ناولې شاید صاحب خطاب صاحب هیڅوک هم نشي ورته ټینګېدلی. وعدې ورېده دا رښتیا معقوله کېږي. دغه خپله فساد او کشش دنیا ته له آغاز د بشر هم داسې په انسانانو کې دا پاکستان کې دومره فساد ده، رشوت ده، غلا ده، او دا ده دا نورو هیوادو کې په هر یو په یو بل نحوه باندې غلا او رشوت رایج ده، دا د بشر خاصه ده. مګر تر څو چې طالبان یعنی کنټرول ولري، طالبان د جوال سر چا سره ونه نیسي، هغلته بیا غلم ورکېږي او بل هم ورکېږي. طالبانو نه خلک خوشحاله دي، پاک خلک دي. د تا خبره ډېره رښتیا ده، د امر بالمعروف که نصیحت وکړي، وصیحت وکړي درست، مګر دا چې یو سړی تعجیز کې وی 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 ټکي هغه نه وي، دا تبلیغي بڼه. داسې کومه پېښه موږ نه لرو چې د امر بالمعروف کسان د څوک وهلي وي، تحدید کړي وي. دغسې یو توصیه ده، د مونځ د اوداس، تاسو مونږ د پیغمبر
امر دا باید وشي، امر بالمعروف په اسلامي نظام کې یو ډیر مهم رول لري. خو البته که چیرته د امر بالمعروف په جامه کې مفسد خلق ننوته، بیا دغه وزارت دغه ارګان به ډیر سخت زیانمن کی. په دې کې په اکثرو ځایو کې اما دي خ خلق دي د نصيحت لاره دي، تبلیغ لاره دي، دعوت لاره، خلکو ته دعوت ورکوي، که په موټر کې وي، که په پارک کې وي، که په لارو کې، که په روغتون کې وي. د اسلامي حجاب دي، د اسلامي فکر دي لپاره توصیه ورته کیږي. داسې کومه صحنه که چېرته ما لیدلې وای چې امر بالمعروف والا چېرته چا باندې زیاتی کړی، څوک یې وهلي، څوک یې ربړولي دي، نو حتماً به نن ما تا سره شریک کړي وو. دغسې کوم څه مې نه دي لیدلي په خپله چې د امر بالمعروف کسانو سره مخامخ شوي یو. زما د یو ملګري ویښتان لږ زیات و، په ډېره ښه لهجه په ډېر نصیحت یې راته وویلې چې د مشر امر ده، د شیخ صاحب امر ده چې ویښتان دې له غوږو نه لږ کاته وي، داسې په اوږو دې پراته نه وي، دا تا سره خوند نه کوي. نو دا یې په ډېره ښه لهجه موږ ته ویلي دي. همداسې چې نور هم کوم خلک موږ لیدلي، ما ورته ویل دلته دیموکراسي، دلته داسې دغه طالب داسې معرفي سوی چې هغه ښه خبره هم په خلکو باندې بده لګېږي. که نه د امر بالمعروف خلک دي، چا ته داسې بد را دې نه دي ویلي، څوک یې توهین کړي نه دي، څوک یې وهلي نه دي، حتی داسې یو څوک مثال نه شي پیش کولی، څوک دې بندیان کړي وي، نصیح ورته کوي، په ډېره ښه ژبه ورته کوي. او ورو ورو دغه د امر بالمعروف پورې مربوط کوم کسان چې دي، دوی ته کورسونه جوړ شوي دي، همیش دوی ته درسونه ورکول کېږي چې څنګه تعامل له خلکو سره وسي، له افغانانو سره. دا زموږ ملت، دا زموږ خلک دي، زموږ ولس ده، موږ سره یې سختۍ تېرې کړي دي. نو کوشش وکړي چې دوی سره په نرمه لهجه خبرې وشي. نو ورځ په ورځ د امر بالمعروف محتسبین کوم چې نیکۍ ته خلک رابلي، له بدۍ منې کوي، د هغوی په کردار، د هغوی په کارو کې ورځ تر بلې ښه والی راځي. ځکه دغه وزارت د ټول وزارتونه فعال و، د طالبانو راتر وروسته یوازینی وزارت و هغه د امر بالمعروف و چې نوی تاسیس شو، نوی جوړ شو. طبعا به په ولایاتو کې، په ولسوالیو کې، په حوزو کې چې دوی خلک ګمارل، په دې کې به غلط خلک هم ننوتلي وو. که چېرته یو څوک د امر بالمعروف له یو محتسب نه، له یو کارکوونکي نه شکایت لري، هغوی خپل د شکایاتو شمیرې نشر کړي دي، فورا دوی هغه ته زنګ وهلی شي چې دغسې یو بد برخورد له ما سره وشو، له ثبوت سره، له شواهدو سره، الفتن هغه سړی له دندې هم لرې کېږي او زندان ته هم لېږي. او جالبه ده، او دا خو ډېر ښه راپور ده. د تاسو وظیفه اوس فعلا جنرال صاحب څه ده په حکومت کې؟ زه خو د کابل امنیه قومندانۍ کې ویاندومه، بېګاله رسنیو نه په همغه شپه باندې او څلور میاشتې وروسته له خدمت نه رسنیو له لارې خبر شوم چې له وظیفې لرې سوی یم. له هغه نه وروسته وظیفې سره دلچسپي هم نه لرم، او خپل خدمت، د افغانانو خدمت، د همدغه کړېدلي ولس خدمت مې شروع کړی ده. بس که دوه روپۍ خیر مې ورورسېده، که لس روپۍ خیر مې ورورسېده، هغه خپل خدمت مې همدغه جاري ساتلو په دې خپل کار راځي. دا شخصي خدمت څه شي کوئ تاسو جنرال صاحب؟ دغه خیریه بنسټ مې ده، همدغه کار. اوس کوم خیریه بنسټ لرئ له دې باندې تاسو سره کومک راځي؟ و هغه ولې اعلان شوی ده؟ داسې یو شاید چې تاسو په نام وي، خپل ادرس هم لرو، خپل ټویټر هم لرو، یوټیوب هم لرو، او خپل شمیرې هم لرو. افغانان را سره په شرایطو، بغیر شرایطو مرستې کوي. تقریبا اته میاشتې کېږي له الله پاک نه راضي یاست، خپل خدمت مو هم کړی ده، او د راتلونکي دپاره په بانک کې مون پیسې سته، خپله په دفتر کې هم را سره سته، د ایمرجنسي واقعاتو دپاره، د سیلاب، د زلزلې، د نور آفتونو دپاره، د هغه دپاره مو هم بودیجه ایښې ده ځان سره. نو انشاءالله افغانان را سره دي، مونږ هم د افغانانو اخلاصمندانه خدمت کوو، او همیش له خپل رب نه سوال کوو چې پروردګاره په دغه د خلکو د امانت په پیسو کې د خیانت لاس مه راکوې. مارک سل وایې په بهتره بولم، او خیانت نه. آفرین، خدای دې تاته خیر درکړي جنرال صاحب. دغه آخرت توښه دې ده، پاک دې ژوند کړی ده. تر اوسه چې زه اورم، پرته له محبت خلکو سره لاسنیوی دې خلکو، ښې خبرې دې کړي، د فیسبوک پروګرامونه دې ما لیدل، ډېر نامې خدای تکړه انسان یې په دغه تنکۍ ځوانۍ کې، څلوېښت کلن سړی، مګر دومره خیرونه دې رسېدلي، جادونه دې کړي. دا نو هغه د تا او د خدای تر منځ ده، یقینا په اخلاص د کار کړی ده.
او زه شهادت وایم په هغه باندې ان شاء الله په دې دنیا او په دنیا کې رسوخ خدای در کړای ده دا لوی خبره ده تم دې لوګر د ځین نورم په اورګان دې حکومت کې دې لوګر او شکونی وکړي غلاوی وکړي ان تر ریاست جمهوریت پورې موږ لوګرای درلود هغه اوس لکه ورک دي پټ دي خجل دي اته نه مې خدای سر لوړه یو انسان یم دغه اوس فعلا هم داسې لکه ستوری غوندې ځلیږي ولا بل اوس په واده کې ومه یو راغی ما ته تبلیکي راکړه وایي لوګري ته مې تو یک ګل آدم هست که مې تو دوست داریم شه او دا او دا زه ډېر خوشحاله شوم هلته وګوره دا خدای چې یو چا ته عزت ورکړی څوک یې نسي تر اخیستی مګر که امریکا یې ورکړي یا ناتو یې ورکړي هغه نو بیا ډېر زودګذره ده هغه نو په هغه کې خجالتي دنیا او د اخرت ده زه تا تبریکي وایم جنرال صاحب ډېره مننه ډېر خوشحاله یم په تا باندې ته قربان خطاب صاحب محترم د تاسو هم خدمتونه له چانه پټ نه دي او ورو ورو خبرېږم له خدمتونه د الله پاک د تاسو ته ماجر در کړي نه تنها ته بلکې د فامیل ټول غړي یا کوچنی زوی دې لا په خدمت لګیا ده مونږ هم درسره یو انشاءاللهمان لره سرلوړي اوسئ ناامیده کېږو به نه خپل د افغانانو به خدمت کوو تر ورځ د مرګه به یې کوو زمونږ افغانان نور څوک نه لري همدغه ما او تا او احمد محمود ته سترګې دي د افغانستان راتلونکی ډېر تاریخ و اوس الحمدلله د تاسو کوششونه هغه وخت تکلیفونه په داسې یو هېواد کې د حق غږ اوچتول دا ډېره ناممکنه وه خو دا تاسو مو ممکنه کړه دغه هر څه مونږ له تاسو نه اخیستي دي مونږ کاپي کوو تاسو اصلي کار کړی الله مو سر لوړې لره جاسمه دلته دا ځینې خلک بل تاسو سوالونه وکړي جنرال صاحب ودرېږه زه یې راولم بلې سلام علیکم بلې وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته برادر محترم سلام علیکم جان خوب هستین خوش آمدین بخیر الحمدلله رب العالمین الله جل عظمته و اجر داره نصیب شما بکنه که ماشاءالله ماشاءالله شیران و ستارگان و تاجان افغانستان شما در برنامه ایتان میارین و سلام احترامات خود را خدمت جناب محترم شیرمرد افغان جناب محترم سر جنرال مبین خان من تقدیم میکنم و از الله متعال جان جور ایمان کامل و موفقیت های بیشتر برشان آرزو می کنم ما یک خواهش از حکومت افغانستان دارم یک و یک سوال از جناب محترم سر جنرال صد مدارم به اجازه شما پیشنهاد ما به حکومت افغانستانی است که در طول 20 سال گذشته مردمایی که آمدن به نام مثلا جنرال دوز و جنرال گلمجم و بعد بلا اینو به نام جنرال و مارشال نا به اسلام و سما شدن و اگر لطف کنه حکومت افغانستان فیلنگ در رأسشان در رأس هستن اینا فقط لقب سیومین مارشال افغانستان به جناب محترم سر جنرال عبدالمبین خان باید اینا بتن اولا میره درست میگید ما بله و سوالیم از جناب ایشانی است که ما شنیدم از طرف طرف که امارات اسلامی افغانستان یک تعداد قوای نظامی خود را در سرحد پاکستان روان کرده و آماده جنگ با پاکستان است که میخواین مسئله جیرند یک طرفه بکنن آیا چقدر یعنی مستحق داره اگر لطف کنن بر ما معلومات بتن دیگه باز هم از شما هم تشکر میکنم و فقط میگم که زنده باد مجاهدین امارت اسلامی افغانستان و پاینده باد حکومت اسلامی افغانستان و السلام علیکم و رحمت الله و علیکم و علیکم سلام و رحمت الله جنرال صاحب اول دی خاور نه په هیڅ صورت نه تیریدون کیو او نه به تیر شو خو اوس به وختي وي مونږ لا زخمی زخمی یو
مونږ ټوکر ټوکر یو زمونږ د مجاهدینو له زخمونو نه تر اوسه پورې لا وینی ځي. مونږ خپل د یتیمانو خپل د کونډو سرپرستي لا مکمله نه ده کړې، د هغوی ماشومان لا مکمل کفالت نه ده اخیستی. دغه ستونزې دغه مشکلات حل کړو، نو دغه ارزو به د خورکۍ د ټولو افغانانو دغه ارمان چې زمونږ خاوره کامله شي دا به الله پاک پوره کړي انشاءالله. بله، سلام علیکم، از افغانستان میفرمایید. بله، سلام علیکم. و علیکم سلام، بفرمایید. خطاب صاحب محترم، احمد سهیل شاهین است، مزرعه فاریاب باستان. بفرمایید، ولی میکنین آقای شاهین. خطاب صاحب محترم، اول تشکری میکنیم از شما و تلویزیون پیام افغان که یه شخصیت بزرگوار ملت افغانستان و مجاهد قهرمان جنرال سید عبدالمومن خان را دعوت کردیم. و دویما سلام های گرم خود رو برای جناب صاحب تقدیم میکنم و میخوایم از شان یک دلسوزی دارم. قبلا شما هم گفتیم هیچ وقت افغانستان آرام نمیشه تا جاسوس های سیاهی گم نشه، تا جاسوس های MI6 گم نشه و تا جاسوس های موساد گم نشه. همه فساد این هم اینا میکنه، همه این هم این نگرای این همین هر فساد که در افغانستان میشه به زیر نام داعش این آن این همین مردم پیش میبره دیگه. هیچ کس پیش نمیبره این جاسپایز MI6 و موساد CIA. این از با جنرال صاحب مبین همین شماره من بدین که من با جنرال صاحب کار خصوصی هم دارم، بعد مشکلات هاست میخواییم برشان ابراز کنم از طریق تلویزیون نمیشه، اگه میشه همین چه اقام میشه خطر صاحب مطلب. باشه، همین شماره خودت همینجا که آمده همی هست. بله بله، نمی شماره من برشان بدین. یک چهار تا هفت داره میترسنی. بله، اگر شماره واتساب میگین دخول تا که با این دوستان هم میگم چیه من خطاب سوی صورت فاریاب تا ماست کردم این حال به بزرگوارا باید برسانم دیگه. اینا به خاطر ملت افغانستان مسلمان ها کمر بسته کردن که باید خدمت به دین کنن. ما میفهمیم بزرگوارا امارت اسلامی به 3-4 تا و تا جایی میشنن دمی ارگ پلاو پخته نمیشه، کچالی قرمه و اینا پخته میشه و کچری قرمه پخته میشه، مثل همون نوکرهای سیاهی واری و کباب و چلا و اینا نمیزنن. الحمدلله به کمک الله متعالی چی آمده و تشکر از این همین شماره ما برای مبین بدیم. خب، بچشم تشکر. بله، سلام علیکم. بلی. سلام علیکم ستاسو. سلام مرتضی صاحب، سلام علیکم، خیر و خیر. تاسو دی قدرمند محترم میلمت جنرال صاحب مبین چکلی په خونه دوی نو تحصیل کون پیجنم. سلام علیکم و رحمت الله برکاتو وایم. جنرال صاحب مبین زده په خواه پا آزان دوی مقالت تبلیغ تاورد به جهاد لخاطر نه او انجینر شاهین صاحب سره او قاری صاحب خورشتی سره دوی بو او زه هر وقت شپی دا دم کرتو دوی افتخار کرو بندش. پا هر صورت انشاءالله تعالی چیزم خب کابل تا روانیم و انشاءالله چیزم را تبین نجه ببگورم. ولی علم لپاتخا به شانه نه 15 کلومتر مسافه داریم نجه همه که رسیگ و انشاءالله تعالی. او بل یو سوال میرد جنرال صاحب لغوص ده مهاجرین پاکستان که واقع شده دیر دورمون که ده طول افغانانو تا که نوی چه بودی اخبار بودی چه پس حال شوی و چه رسیده لیده او امارات اسلامی پاکستان چرا بری بانده نجده شوی ده او اقوی بانده کنسولت لاغا ده کنه آخرین اخبار بارم او اتاس نختاس و دیر منه نه کمیشه اخبار افکارو نکوی ده جهاد افغانستان او به دیلی عرکه مدیر وقت صدویر دیر کارش و چه در فعالیت کوی اتاس دیر منه نه. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام مرتضی صاحب محترم. د جمیل مرتضی صاحب خبری دی واوری دیس او خطاب صاحب محترم. جمیل مرتضی ته دومره وایم الله پاک دې د سره ښه وکړي، عزتمند سي د ته فامیل ته ټول سلام. ما به چې کله د افغان رسنیو میډیا په رابطه باندې غبرګون ښوده چې باید موږ ده ته سخت جواب ورکړو یا په دوی باندې حملې وشي یا خبریالان یا نو بیا به ما ته قاري سعید صاحب یوه خبره کوله وای باید فتنه له چینې نه وچه سي. که ته تلویزیونونو باندې څومره هغې حملې کېږي نظامي هدف ګرځول کېږي دا ختمېږي نه دا نور هم رشد کوي. نو اوس هم زه د افغان مهاجرینو په رابطه دومره ویلی شم چې دغه د ظلم او د وحشت
داستان باید په سرچینه کې وچکو. مونږ باید خپل هیواد ته کار وکړو، خپل هیواد جوړ کړو، دغه دروازې دغه تاک دلته ښه روغتونونه جوړ کړو. نظام باید تر ټولو لویه توجه اول په روغتونونو کې، مونږ ډوډۍ نه غواړو، مونږ کار نه غواړو، روغتون دې جوړ کړي چې دغه د ذلت له حالت نه خلاص شو. نور زما د خویندې بګړي په تورخم او په بولدک کې مات نه شي د پنجابي د لاسه، او نه دته زه دوست هیواد ویلی شم. نه دوی په تیرو څلوېښتو کالو کې له افغان مهاجرینو نه د یو اوزار د فشار د الې په توګه استفاده کړې ده، چې کله هم دوی زړه غوښتی ده چې نظام تر فشار لاندې را وړي، نو هلته افغان مهاجرین رانیولي، بې بندوباره، بې وضاحته مهاجرې رانیولي، زندانونو ته اچولي دي. د دغه لړۍ د بندېدو دپاره نظام، ولس، تجاران ټول باید لاس په کار شي. دا هیواد داسې جوړ کړو چې نور زموږ خویندې، زموږ ورونه نور دې ته مجبور نه شي چې هغه دې په تورخم کې ودرېږي، او د تور پنجابي له لاسه، د کرایې د فوز د لاسه د هغه وزورول شي، یا د هغوی بې عزتي وشي، هغوی د زندان ته وړل شي. دا د دوست د لستوڼې ماران دي، دوی ته غوڅ دریس په کار ده، کلک دریس په کار ده. او هلته په اسلامي جماعتونو باندې هغه خلک چې د مدارسو د اسلام او د علمبرداران ځان بولي، په هغوی باندې غږ کوم، په سر کې په مولانا فضل الرحمن باندې غږ کوم، په نورو اسلامي ګوندونو باندې غږ کوم چې د خدای په لحاظ دومره خو کولی شي چې پارلمان کې یوه ورځ د افغان مهاجرینو دپاره غږ جیکي چې دغه بربریت او دغه وحشت د افغان مهاجرینو پای ته ورسیږي. هغه ظلمونه چې په پاکستان کې په افغانانو باندې شوي دي، اسرائیلو په فلسطینیانو باندې نه دي کړي، مګر هم د فلسطیني غږ ټولې نړۍ اورېدلی، خو د افغان مهاجر نه دی اورېدلی. یو څوک چې په خپله لور باندې رحم نه کوي، چې عافیه صدیقي ده، نو په افغان مېرمنې او په افغان بوډا او ځوان به یې څه وکړي؟ نو ښه لارې دا ده چې مونږ د دوی بدیل پیدا کړو، دلته په افغانستان کې د دغه افغانانو ټول مشکلات حل کړو. اوس د فعلاً دپاره فکر کوم چې ډېری افغانان د تعلیم لپاره، د مکاتبو دپاره اخوا ته منډې وهي، اقتصادي مشکل به یې دومره نه وي. دغه بهانه مورته ختمه کړو، دلته ښه روغتونونه جوړ کړو تر څو له دوی نه خلاص شو. بل علاج خو نه لري، مجبوره دغلته ټکر شکر افغانان پرېږدو، ورسه د هغه خور د انتقام دپاره په تور پنجابي باندې، خو هغه وخت هم لا لرې ده. کوشش مونږ وچو خپل ځان ته عزت ورکړو، خپل افغانانو ته، خپل خویندو ته عزت ورکړو. دلته د کار زمینه، د صحت، د تعلیم، دا ټول ورته برابر کړو. داسې ده، په ایران کې هم دي، پاکستان کې هم دي، په نورو هېوادو کې هم دي، که زمینه ورته مساعده شي افغانستان ته، یعنی درس و تعلیم هم وي او کار هم وي، بیا نو خلک بېرته راځي. همدغه دوه عامله ډېر مهم دي، چې فشار نه وي، لږ څه ازادي ورکړي خلکو ته، او کار و تعلیم و دیتا توجه سی و صحت تا دیتا فرموده، بیانو خپلا لغلیخی دا مشکل رفکی گی دی ماجرینو. بله، سلام علیکم، بفرمایید. برادر بسیار محترم، خطاب سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام و رحمت الله و برکات، بفرمایید. همچنان سلام ها و احترامات قلبی خدمت میمان بسیار عزیز و گرامی شما، جناب جنرال صاحب مبین جانم تقدیم میکنم و برشان خوش آمدید میگم و تشریف آوریشان به تلویزیون جهانی پیام افغان و به می پروگرام سپین خبر خیر مقدم میگم. بسیار خوش آمدین از دیدن شما برده تلویزیون پیام افغان. شما ما روشن شد، شما یک افتخار هستی برای همگی مسلمان ها و خصوصا برای مردم افغانستان، و خودت و قاریسا یک دو شخصیت متفاوت هستی که شما در جوانمردی، در جهاد و در مهربانی یک مثال هستی و جوان ها باید از شما مثال بگیرن، شما را الگو بگیرن، به جای از اینکه شکایت میکنن تا که صدای خود به گوش خارجی ها برسانه که در اونجا بیاین و پناهنده شون و به اصطلاح باید یک پناهنده که بی هویت در اینجا یک موجودیت نامعلوم داشته باشن، از او کده یک مثال از شما بگیرن، بیاین عملا بر مردم خود خدمت کنن. از این که از دیگه مردم یا از دولت میخواین، چرا که امی مردم آلمان یا امی مردم های اروپا که امروز قدر پیشرفته هستن، همه این مردم یاد خود امریکا دست آسیل برزدن، امی مثل قسم شما بر مردم خدمت کردن، بر غریب، بر مسکین. خداوند شما را همیشه موفق و کامگار داشته باشه، خداوند همراه فامیلتان
با صحت داشته باشید، آن محفوظ نگاهتان کنه و همچنان در آخرت خداوند شما را سرفراز داشته باشه، از دیدار خود از رسول مقبول خود شما را بی‌نصیب نسازه، همه ما شما را، همه مسلمان ها را انشاءالله. و یه خبری که من تا جایی که خبر دارم که این دفعه باز دمی جلسه‌ای که در روسیه شد، پاکستان باز در اونجا بسیار دگار ترسانده و گفته که در اینجا ارمی طالبای پاکستانی یا تی تی پی وضع چین را خراب کرده و وضع ما را خراب کرده و این امرای طالبا هم دست هستن و چطور هستن. در اینجا یک ذره وضعیت دگرگون ساخته. باز همون مزرعت خود در اینجا ایران هم خوب شما میفهمیم که شیطانت خود داره دیگه. مرا موعظه هایتان بسیار خوش میآید، یعنی با وجود از اینکه شما تو کدام پانتور را تحصیل نکردی، اما اینقدر موعظه های شما جذاب است و اینقدر پر محتوا است و اینقدر آدم میگیره و خوش آدم میگه که هیچ اندازه نداره و شما میتونی که بسیار مردم بند و اندرستان خوب جذب میکنن، خوب میگیرن، بسیار با تاثیر است، چرا که شما انسان هستی که صادق هستی، پاک هستی. همچنان جلال صاحب میخواستم که چون گپ زدن شما بسیار مرا خوش میاد، در باره وطن فروش های گپ بزنی که یا چقدر دمی ظرف 40 سال مردم رنجاندن و بیچاره ساختن. وقتی شما را دیگه نمیگیرم. السلام علیکم و رحمت الله. شنیدین وادی بولید؟ بله بله خطاب سلام. ما میخواستم که خداوند شما را زنده داشته باشه. یک جهان تشکر، ممنونتان هستم. ما هم افغانا باید دست یکی کنیم با آبادی کشور خود. کسی که در افغانستان خیانت کرده، کسی که مرتکب جرم شده، او را باید دوباره چانس ندیم که سر افغانا ظلم کنه. اینمی بدبختی ما بود که امریکایی ها وقتی که با افغانستان آمدن، چیزی که قاتل بود، دزد بود، رهزن بود، جاسوس بود، همیشه در پالوی خود گرفتک. نه تنها که امریکا را، بلکه همه جهانه در افغانستان رسوا ساختن. ادعای که طالب داشتن همش به حقیقت تبدیل شد. او کسایی که در طول تاریخ با افغانها دشمنی کرده، افغانها را به بهانه‌های مختلف کشتن، به شهادت رساندن، خانه‌هایشان را ویران کردن، من فکر نمی کنم که از این به بعد افغانها سر از وا باور کنه. هر کسی که در رابطه با وطن خود، با کشور خود معامله کرده، کشور را به اجنبی ها فروخته و از کس پنهان نیستن. او اگه سران تنظیم بود، او اگه علمای برجسته بود، من نام گرفتم ایتانو مثل سیاف واره. سیاف عالم دینی بود که در کره آسیا مثالش نبود. وقتی که گمراه شد، مفتی ناتو گشت و همه جرم و ناکرد و جنایت امریکایی ها را جهاد میپنداختن و کسایی که در آغوش امریکا بود، در ظلم و ستم با امریکایی ها یک جای بود، وارا مجاهدین خطاب میکردم. ما میفهمم که امو وقت هم خجالت بود، امو وقت هم قطع خود فکر میکرد که ما یک جنایتکار استم و ما یک دین فروش استم و امروز هم اونمو فکر میکنم. و هر کسی که در افغانستان مرتکب جنایت و خیانت شده، اشک مردم افغانستان وارا رسوا ساخته، با دعای مردم افغانستان وارا ذلیل ساخته، سرمایه هایشان کنگل شده. در افغانستان زندگی که با خود جور کرده بود همگیش از دستشان رفته و ما باید از تاریخ تیر عبرت بگیریم. فعلا سران حکومت ما را میگم که بسیار با مردم افغانستان صله رحم باشه، با مشکلاتشان دسترسی پیدا کنه، صدایشان بشنوه. در ادارات دولتی اگر مشکلات باشه نباشه، فکر کنن. در یک اداره که مشکل نیست، او را از همه زیاد فکر کنن که در او مشکل پیدا نشوه. در ادارات که مشکلات هست، در ریاست ها و وزارت ها، زودتر او را دور کنه. مشکل افغانستان، مشکل افغانا به زودترین فرصت حل شود، چون مردم افغانستان در طول 40 سال رنج دیده، درد دیده و غیر از طالب دیگه کدام امید هم نداره. طالب هم برش خدمت نکنه، پس افغانا به کی امید خود ببستن دیگه؟ من انشاءالله ارزومند استم که هیچ جنایتکار دیگر در راس و در بدنه حکومت جای نداره. اگر می هم به صد فریب و به صد چل و به صد نیرنگ و به زودترین فرصت انشاءالله رسوا میشن، از وظیفه شان سبکدوش شده میشه
چون کسایی که در طول 40 سال جنایت را کردن و بسیار نیرنگباز هستند، بسیار فریبکار هستند. باور به خدا که ما یک روز نزدیک دستای یکی را مات میکردم، دیدم که یک لنگی سفید قشنگ ریش سیاه تسبیح در دستش. من نزدیک بود که بعد از ماندنه باشی دستایش را مات کنم. یکی برام گفت جنرال صاحب تی خدای پلی هاست دادی امریکانو ترجمانو این لنگی را زده بود. مردم افغانستان و ایران میمانم، وقتی که امریکا آمدن همه گیریش خود تراشیدن، نکتایی را زدن، کلشان سکولر و دموکرات شد. وقتی که طالب آمد کلشان همه تلنگی شخ شخ زدن. باور به خدا که یگان تاره که ما روی بروی میشم، ما از قواره خود میشرمم که این قواره نورانی وقتی که پرسان میکنم جاسوس است، وقتی که پرسان میکنم خاک فروش است، وقتی که پرسان میکنم با ترامپ و با امریکایی ها میدال دادن، وقتی که پرسان میکنم صدها و عذابها طالب و افغان ها را به شهادت رسانده. اما امروز در پالوی طالب بسیار بلونگی و با ریش و با نیرنگ و با کالای سفید و واسکات سیاه، باور به خدا که در پالوی ما اونمو جاسوس بیساله امریکایی ها یالی بیشنه میری دستای از دورو میبوسی مرا میگی برو تو کی هستی؟ اتو نیرنگ باز مردم هست، ما همهش میشناسیم و یکی را انشالله با قانون و با پنجه امارات اسلامی میسیم. مگر جنرال صاحب یک کمیته است که یک مؤسسه تماس ریاست به وجود آمده، تلفن میکنه چیده میاره میخواه که بین ملکتان است و زو زمره دولت وزیری بچاره خواهن آدم است، بالا سرشته شما همی طالبا پیرداریش هم میکنه کسی را نکشه. این چی رقمی صاحب است؟ خب عمر خطاب سر بعفا شده ما میخواهیم که جنگ از بین برود، دولت وزیرای میای خدمت کنه به وطن خدا. ما در بدنه حکومت بر کار زمینه برس مساعد نیست، چون ریستفید هم شده دیگه وقتش هم نیست که در حکومت کار کنه. ما باید جوانا را تجربه بتیم، تعلیم بتیم. در همه ارگان های دولتی باید از مجاهدینی که در مقابل امریکا در مقابل ناتو جنگیدن قربانی دادن، بر ازوا کورس های کوتاه‌مدت برخ بخاطر حکومت داری جور شوه. ما متعقن استم که یک طالب یک مجاهدی که هیچ تعلیم نداره، کورس های 4 ساله و 5 ساله برشان مهیا شوه، در پالوی از که خدمت در حکومت میکنه یک تعلیم هم به دست بیاوره. ما باور به خدا که از انمو مخلصینه که در طول تاریخ انقلاب خونین با امریکا قربانی دادن، از او که در مخلصترین مردم در نظام پیدا نخواهم کرد و نه او مردمی که مفکوره دموکراتی و سکولاریزم داشت، نه او را مجاهد ساخته میتانیم. او نمو عقیده منسوخ خود و پیش میبره، امروز ریش مانده، امروز تسبیح در دستش است، لنگی خوب پاچ زده. باور به خدا که خطاب صاحب انگنگیوال ما بود صرف کمک کتابای دینی را خوانده بود، یعنی هم فرایز حضور و نماز هم مکمل یاد نداشت. یک روز برش صدا کردم قاری صاحب خوب استی؟ اتو قار شد چرا مرا مفتی نمیگی؟ گفتم ولی از خدا تو در 14 ماه چه تو مفتی شدی؟ بله شعبده بازی زیاد است صاحب. بله سلام علیکم. علیکم السلام. آقا فوری صاحب سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام جناب خطاب صاحب، میمان محترم شما، جناب جنرال صاحب مبین، شنونده محترم تلویزیون جهانی پیام افغان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید جناب خطاب صاحب، در صفحات مجازی مردم از تخریب قبر احمد شاه مسعود استقبال کردند، خاصتا در برنامه جمیل قادری و شوالیه سیاه. همچنان گفته شد که از قبر مسعود زیارتگاه شرک ساخته شده بود و در ساحه وسیع قبرستان آن جای تفریح برای لندغران و زمینه فساد فراهم گردیده بود. ای کاش چنین نمی‌شد. همچنان به امارت اسلامی پیشنهاد و تقاضا شده که ده‌ها جریب زمین و تپه‌های بزرگ بیت المال که برای امار مقبره های احمد شاه مسعود، برهان دین ربانی، قسیم فهیم و عبدالعلی مزاری غصب گزیده به بیت المال تحویل داده شود، به جای آن شفاخانه، پوهنتون، مدرسه، مکتب و دیگر مؤسسات عام المنفعه
اعمار و فعال سازند و به داستان قبر پرستی از افغانستان پایان دهد. البته در این کار نه تنها خوشنودی مردم بوده بلکه رضای پروردگار عالمیان هم نهفته است. امیدوارم جناب جنرال صاحب مبین چون با مقامات بلند پایه امارت اسلامی ارتباط نزدیک دارند صدا، پیشنهاد و تقاضای مردم ما را به مقامات بلند پایه دولت اسلامی برساند و همچنان امارت اسلامی محافظه‌کاری را کنار گذارد، هر چی زودتر در کارهای خیر بدون تشویش اقدام نماید. تا چی وقت منتظر میماند و محافظه‌کاری میکند؟ بنان در زمینه نظر و تبصره جناب جنرال صاحب خواهانم. بسیار الله توفیق. بسیار معقول سوال بود. ولد جنرال صاحب در تپه بندی اچولی ربانی خخ کرده و پلانه دو سرم سی تصمیم نیوله خطاب سه محترم د سیدخه چې موږ خو په خپل وطن کې په لوګر کې قبرونه چې دي 2 متره په یو نیمو کې دي د غرور اندښنه د تایید والده داسې قبر مانه دلیدلی چې 40,000 جره به مځکه دی نیولې وي. د مسعود قبر چې د پنجشیر ته ننوځي شروع کېږي مګر هم بېرته بغلان او د هغه ته ووځي بامیانو ته نو قبر خلاصېږي، نو هغه ټول پنجشیر نه قبر جوړ کړی. زما په فکر بهتره لارې دا ده چې همیش دغه غوغا جوړېږي چې قبر دې وران شو، قبر یې جوړ شو، قبر یې وران شو، قبر یې جوړ شو. 2 متره نه بلکې 6 متره دي کې موږ ډېر بخیلانو، یا 8 متره دي کې، 10 متره دي کې. دا غټ سیمټي دیوالونه چې له امریکانو پاتې دي، دا نور هېڅ شي ته نه په کار کېږي. یوازې د بندامو د سیند د تخریب د غاړو د پاره او د دغسې قبرونو ته چې 4 په 8 کې یا 6 په 15 کې له دغه نه تاو کې مکمل هلته ممنوع دخول ولیکي، بهتره به وي لکه د جنرال رازق قبر چې ده. نو د دغه یوازینی حال همدغه ده، هغه که د رباني ده، دفاعي ده، د هر چا چې د نومونه واخېسته، فقط 40 په 15 کې د سیمټي غټ دیوالونه ترې تاو کړي، په سر د لنټار واچي، ممنوع دخول دې په باندې ولیکي. خلاص خبره ده. هو دا ډېره ښه خبره ده. بلې، السلام علیکم. بلې، صالح فرهاد، السلام علیکم. بلی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کتاب تب ایمان سلامون تا تا جنرال تب تدوار تا ورد کیگی آخده او کی چی داسی قبول و گردی کتاب تب مو پا جنرال تب ما دیر کشر فاقا دست بیسو تا ویردم دا تویتر کو وطرم خامخ نشمم جنرال تب بانده مو گا ابتخار کو ز اول نه چې د مبارزه شروع کړې په میډیا کې او ما دا تعقیب کړې آفرین دې ته وي، آفرین دې په دې مور پلور وي، آفرین دې په دا تربیه وي، او موږ افتخار په کوو. هم چنان کتاب صاحب تاسو افتخار کوو د اول نه چې موږ تاسو سره کله کله غوږ خو ډېر درته منسکو، کله کله زنګ درته وایو، کله نه، او نو په تا باندې هم افتخار کوو. زه خو ډېر سپین ږیری یم، په ورجینیا کې اوسېږم او فزیکي قدرت هم نه لرم، خو دا صرف دومره پلار پسې دی چې دعاګانې مو ډېرې تاسو ته کوم. الله مو جنتونه نصیب کړه، پروردګار مو پروردګار مو ایمان سره دې دنیا نه بوزه، ډېر ښکلي خلک یو، الله مو کامیاب لره. نوره مو وخت نه نسم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مونږ مرجان دی، مرجان ډېره مننه تا لطف وکړه جنرال صاحب، کوم کار ورته پیدا شو هغه خوا ته لاړ. از جنرال صاحب مبین میشه سوالاتی را داشته باشین که مسائل روز است و اونا معلومات دارن، گرچه اونا گفتن که در حکومت کدام وظیفه ندارن، یک وقتی سخنگوی بودن و از او کار سبک دوش شدن، ولی کارای شخصی و مردم رسیدگی می داره و یک مسیح خیریه داره. و دوست ما از آلمان اونا گفتن که بعضی مردمی که در افغانستان هستن اگر یه چیز دیگه کردن نمی تانن در حکومت و شخصی یک فعالیت انجام بده. و وقتی هم رمی هست دوستان عزیز، این ممالکی که اینجا ما هستیم یا اروپا دیگه، حکومت یک امنیت میاره، قانون حاکم میسازه
دفاع از حق مردم صورت میگیره، پلیس و نمیدانم استخبارات و اینا را با پیش میبره، دیگه فعالیت های اقتصادی و دیگه مشغله انسان ها را غرض نداره. دیگه در افغانستان هم طوری که ما میبینم در شرایط فعلی اگر کسی میخواد کاری کنند آزاد برند، دیگه همین کار دولت و دیگه بانن هم طالبا میدانن کارشان و او چندان پولی هم نیست که برای از اینا باعث معاش تادیه شود. بودیجه سابق که به دلار هزار و ده هزار و بیست هزار و بارش و دیگه حتی همی اعضای پارلمان میگه هزار دلار و یک چند روپی هم خرچ دسترخان، مگر اون طرف بیادر میرفت و دفتر به دفتر میگشتن کارهای مردم خلاص میکردن، رشوت میگرفتن، در حدود یک پنجا شست هزار دلار در جیب از جان میفتادن، حتی پارلمان خالی میبود. در حکومت در دماغ مرگ رشوت ستانی و رشوت و دوزادوزی و اختلاس آلی، او همش گلمش جمع شده، مختص یک ماش باید برسد، از اون ماش باید زندگی تا و پیش ببریم و در برابرش کارم میخواهیم حکومت. بنان کسایی که به او عادت کرده بود در اینجا برابر نمیاد و شرایط داله به کلی فرق کرده، باید خدا فکران و ذهننم عیار بسازه برای امر بالمعروف و نهی از منکر، که هم ریش توصیه میشه، هم طهارت و هم نمازای پنجگانه را تعقیب میداره، و کسایی که وقت به او بیبندوباری و که بعدر هر کس دلش و سه به اسلام در قلب است و کشتور است، و چیزا در افغانستان آلی یعنی در امی شرایط فیلی رخت بسته. میخوای کمک کنی برو برادر یک پل آباد کو، یک کلینیک درست کو، یک مؤسسه خیری که برای مردم خیر برسه و کارها رو کنه نمیالی، فعلا مردم افغانستان نشد ضرورت داره همین کارهایی رو که یعنی ببینین که آقای جنرال مبین اگر در حکومت یک وظیفه نداشت دیگه تو مایوس نشده که طالب از یخن بگیره که بیادر قدر ما تبلیغ کردم چرا ما را سبک دوش ساختین، اونا میره با مردم خدمت میکنه، شرایط دیده کار میکنه. دیگه بنان او را باید آدم چی بله رحمت نام دارین، رحمت بله او در جنرال صاحب هست، جنرال صاحب یه دلتا چیتا استا دلتا خبری او که رحمت جانا استا پختان از ما دلتا خدار صاحب جنرال صاحب سخا زکا جمهوریت سی ختمی ده دی پولی چرخی زندانون طالبان تا وست پارل سولا نو دی ولی دایش خوست کرد، ولی دایش رخباری پورا پا پولی چرخی که بندی و ولی دایشان دی خوست کرد زکا دایشان خو طالبان خوست کرد نه جمهوریت خوست کرد. یوا دویمه خبره دا ده چې تاسې وایي په افغانستان کې قیمتي نه ده، د جمهوریت په وخت کې په اولس سوه په اتلس سوه یو بوجې وړه خرڅېدل، اوس نن سبا په دوه نیم زره اتهویشت سوه یو بوجې وړه خرڅېږي، مطلب ټول جنسونه دي په همداسې شکل ونیسه. او ستانکزی صاحب وایي چې علم فرض ده او معرف وزیر وایي چې مباح ده، خو زه ورکه د ستانکزی صاحب خبره به پرېږدو، د معرف د وزیر به وایي چې مباح علم ده، د مباح علم ته خو د افغانان پرېږدي چې دا مباح علم وکړي، د دغه مباح علم په واسطه باندې امریکا راځي په کابل کې بمباري کوي، موږ ورته په سترګو ګورو، د دغه مباح علم په واسطه باندې، د دغه مباح علم په واسطه باندې د معرف صاحب د وزیر بدن پټ ده، دغه مباح علم ده، د دغه مباح علم په واسطه باندې د معرف وزیر عینکې په سترګو ایښې دی چې استفاده کوي، دغه مباح علم ده، دغه مباح علم ده چې خلکو برکونه جوړ کړي دي، د ټولو هېوادونه په برکو باندې روښانه دي، خو زموږ په هېواد کې اوس هم برک نشته ده. نو دغه رقم چې د معرف وزیر پښتنې روا هغه روانې، نو افغانان به ضرور تښتي، یوازې داسې نه څه د اقتصاد موضوع ده، خلک ډېر خلک تښتي خارج هېوادو ته ځي، د خپلو بچیانو د تعلیم غم ورسره ده، دومره به زه هم د اقتصاد هم نه یم، خو د تعلیم غم نن سبا د خپلو بچیانو سره د خلکو ډېر ده. آیا که دغه وزیر بدل شي، یو بل وزیر را مخته شي، نو دغه موضوع به بدله نه شي، کېدای شي سره دې نه نور فساد هم جوړ شي. نو دا خو غون تعلیم نه ده بند، خو جنکو یې ته تر یوې شې پورې بند وادي اورېدلې سو خطاب سه محترم د ورور ته دومره ووایم چې د تعلیم و تربیې یا د عالي تحصیلاتو وزیر د مباح خبره نه ده کړې، هغه د امر بالمعروف وزیر
او د داعش پر رابطه باندې د معلومات نیمګړي دي. کله چې طالبان کابل ته لانه ننوتلي د پلچرخي زندان مات شو، طالبان د یو معاهدې له مخې نه شو کولی چې کابل ته ننوځي. خپل ټول جنګیالي د کابل په دروازو کې درولي. د مازدیګر ټیم چې کله پوه شو چې کابل کې چور روان ده، اصلحې دفاع وزارت، وزارت داخله او امنیتي ملي کې چور ده، طالبانو ته امر وشو چې ننوځي کابل ته. او د پلچرخي زندان لس بجې د ورځې مات شوی و. یوازینی زندان چې طالبانو تر کنټرول لاندې راغی هغه د قندوز مرکزي زندان و. مخکې له دې چې زندان مات شي، طالبان زندان ته ورسېدل او په هغه کې خپل پلویان راخوشي کړل، داعشیان یې ټول همالته وساتل. دویم زندان د ننګرهار مرکزي زندان و چې مخکې له دې چې طالبان ننګرهار ته ننوځي، زندان د طالبانو په لاس باندې خپل پلویان خوش سول او داعشیان یې همالته پکې وساتل. د پلچرخي زندان، د کندهار او د افغانستان نور ټول زندانونه د طالبانو له راتلو مخکې هغه مات شوي وو، دولت مات کړي وو. مجرمین، داعشیان، سارقین، غله ټول یې راخوشي کړي وو چې د هغوی له خوشې کېدو سره طالبان له ستونزو سره مخ شول. هغه غله، هغه خلک چې له غلاوې کولې، سرقتونه یې کړي وو، قتلونه یې کړي وو، هغه د طالبانو د راتلو وروسته حکومت یو سرخوږی شو چې اکثریت یې بېرته نیول شوي دي، له هېواد نه په تېښته بریالي شوي دي. نو طالبانو د داعش په اړه طالبان له اول نه تر اخره پورې ډېر جدي وو، اوس هم جدي دي او هېچا ته به اجازه ورنه کړي چې د نظام په وړاندې مصالحانه بغاوت وکړي. دا خبره خدا وکړه. بله، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې قاضی صاحب؟ صاحب خدای دې راوله. جنرال صاحب تکین ولره د خطاب صاحب د تلویزیون او رادیو سلویس کاله کیږي. صاحب فوق العاده په زنای ویخه او باید کړی وای. ډېر پروګرامې واخه د رسمي خبرې چې به کی تاسو رسمي خبرې وکړي. خلک ډېر په لای کې درته ولاړ دي. ډېر علاقه او مینه در سره لري چې پوښتنه وکړي. لیکن خطاب صاحب جامع سر چې ضرورت وو هغه جامع سوالونه چې کوم چې موږ په فکر کې وو هغه تاسو وس وس ولا کوم قابل تشویش مسله نه ده. ساته دې پوښتنه خلاص دا کوم. یو دا دی چې د ملت په دې خوشاله نشي چې تاسو امرونه شمول حکومت جوړ کړي. خلک ډېر به خو به ان شاء الله دې ته تسلیم متوجه است چې هغه 50 ناټو جنایتکار خاین غداران چې مشهور دي پیژندل کېږي هغه شاید ستاسو په حکومت کې ځای ونه لري. دوهمه پوښتنه مې دا ده، آیا دا به د عثماني نظام شپږ سوه کاله به ان شاء الله تاسو پوره کړي او باید پوره کړي کور مو ودان؟ دریم دا درته وایم چې تک وختن په وختن داسې معلومات لرې د پیام افغان چې دی دا د ورځې درې وارې نشري ګرد جانب اوري ته به شاید طلوع افغان دغه څخه ملي تلویزیون یا نورو څخه نشري هغه یو وار نشري دا درې وارې نشريږي. ګرد جانب به خبرې شي ستاسو د مینا دغه ویناوي جامع دي پر معلومات دي هغه جنرال دغه طاقت هم دغسې تشویق کړي. نور هم دغسې تاره کم کته مصروف کړي په دغه نورو خیریه موسسو بعض دوستان او په وختن په وختن تر هغه د کابل د افغانستان دی یا د ګرد د جان شمول دی موږ اروپا پر دې موږ باندې مه حسابه تر هغه د افغانستان حال کابل حال دی سال دی نرخ نوا دی امنیت او دا واقع خطاب صاحب سره نشري دا جهاني نه برنامه ده او ګرد اوري په شو کې اوري په زو کې اوري نو نو څو وخت نه په برخه نه سم خلک په دې کې ډیر ولاړ دي. صاحب هم صاحب خپل د چارکلې تو د کړې د وسه کوونه لري د توای شو سي دا بلنه دی ومنه له مولا سره په لار وو تنظیم بده لولله به هم کور دی ودان عمر دې ډیر سه زنده با پیام افغان استاسي برنامه او استاسي خدمت و دې جامعه ته کور دی ودان. ډیر ډیر مننه قاضي صاحب. خو پیژنه څنګه قاضي خطاب صاحب محترم؟ اول د قاضي صاحب ته د مننه ته څنګه تشکر ته نه کوم. الله دې عزتمن لره. پیام افغان نه تنه په تاسو باندې قوم باندې په ټول افغانانو باندې ډیر ګران ده. نشرات تعقیب او له هغه وخت تعقیب چې د پیام افغان مشر لري سخت ستونز او مشکلات سره خو دغه مایک او دغه منبر او دغه تلویزیون چا باندې نه کړ دا د دوی په حقانيت باندې دلالت کوي. د پیام افغان خصوصا د خطاب صاحب خدمتونه غل چا پټ نه دي. د چې دین ته د چې د الله کتاب ته خوب کوم خدمت کړی ده دغه به مسلسله د دې صدقه جاریه ده. د ته بچانو ته مور او پلار ټولو ته به رسیږي. ټول افغانان د ترجمه سوی قران کریم ډیر په شوق باندې اوري چې لومړی پکې د ما مورکۍ ده. نو الله پاک دې نورم له دنه له موږ له ټولو افغانانو نه د دین خدمت واخلي. او خطاب صاحب محترم ستاسو بلنه په خپل تر
تر بهار وخت زمنم د کابل ټول تلویزیونونه د افغانستان ما ته بلنې راکوي زه تقریبا دوه میاشتې څو چې قطع روابط مې کړي دي نه ورځم نه ورسره مرکې کوم نه ورسره هېڅ باندې خبرې نه کوم خو د پیغام افغان دپاره زه د من حیث یو عادي کارکن هر وخت تاسو خدمت ولینه او بیا به سره غږېږو د قاضي صاحب مخلص شریف سړی ده با تقوا سړی ده له ډېرو وختو یې پېژنو د ریښتیا یو دېرش پنځه دېرش کاله کېږي هغه وخت کې جنرال صاحب صافي و د نورو رادیو وه سره یو ځای زاړه شو په د مطبوعاتو کې هغه هم ډېر ښه پیشنهاد یې وکړ ډېره مننه بلې السلام علیکم السلام علیکم بفرمایئ السلام علیکم کتاب صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام بلبل جنرال ته هم سلام ورسی او تا ته هم وعلیکم السلام مهرباني وکړه صاحب دا جنرال د کتاب صاحب زه یو پیشنهاد لرم د بلبل جنرال ته چې د اسلامي امارت د امیر المؤمنین نه نیولې ته د کشره پورې یو تاکید ورته وکړه چې په رسنیو کې د ډیالوګ خبرې کوي موږ او تاسې څو ځلې ازادي ګټلې خو بیا هم د لاسه تلل یې چې دوی موږ ته همدغسې مشران په کار دي لکه دا اوس چې دي چې هلته په میرا په ممبر کې هم ودرې خپل امتیان ورکړو بیا راشي په چوکۍ هم کښېني چې دا د شرق و غرب تالیڅه کې بیا لیار پیدا نه کړو په لوړ پوستون نه د دې وساتي د دې خلکو نه پوټي توی پروا نه لري او نور السلام علیکم و علیکم سلام دا توشه وکړه بله السلام علیکم بله السلام علیکم سلام علیکم خطاب صاحب و علیکم سلام بفرم خطاب صاحب سلام خدا بر جنرال صاحب مبین همه رسانم خطاب صاحب تا مورد همی خبرهای از همی ربانی یا شما صحبت کردیم ما میخواستم که یک هزار نظر کنم به این مورد بلی. اول خب قبرهای جا خطاب صاحب از امی زمین های عامل منفعت بیت المال از ملت افغانستان غصب کردن قسم کمت و پولای بیت المال دزدی کرده بودن و مردم کشتن امیر ربانی و خیرن هم قبرهایشون غصب کردن آیا این در شریعت چی برش جا چی است که یعنی گفته میشه که قبرهای از جا باید بسه و چی شوه و فعلن هم که امی استقلال افغانستان امارت اسلامی گرفته ما فکر کردم که امی قبرها را یک مجاهد خواهد پیدا شد که چند کیلو از مواد منفجره را خواهد موند و پراندشان امو سنگ های مرمر که بیت المال دوزی شده و قبرهای از جا مصرف شده میخواستم نظر جنرال مرتضی مبیر و شما را این مورد تشکر اگر چی یک نظر خود داد که سنگ های سیمیتی که در کابل ورداشته شده اموار بانه سوالی اونا برادر خوشنیدن جنرال صاحب دیگه نمیفهم خلاص دسی وقت کم در زرزر که ورته جواب ووایه بله بله وام اورده د مځکه چې دای وای د بیت المال دی یقینا د ټول حکومتي مځکه دی د چا شخصي نه دی او په حکومتي او په دولتي مځکه باندې دومره لوی غصب او دومره د افغانانو لپاره په عموم کې ځکه زورون کې د خطاب صاحب چې دلته د څه خلک دي چې په همدغه کابل کې اوسېږي هغوی یو لس ځای نه لري چې هلته پرې باندې خپل قبر جوړ کړي نور خو لا پرېږده نو ځکه دوی په دې ځورېږي چې دوی شل جربه پنځوس جربه زر جربه مځکه د قبرونو دپاره غصب کړی او حکومت به انشاءالله راتلونکي کې دوی ته ډېر قوي پلان لري دوی د مایوسه کېږي نه یوره د حکومت بدانه د حکومت پښې قوي سي مضبوطې سي دا نور مشکلات حل سي انشاءالله لومړی د تعلیم په رابطه ده بیا دغه وړې خبرې وړې ستونزې دا به خدای حل کړي او جنرال صاحب ډېره مننه خبرې ډېرې دي له هر طرفه او لاینونه هم ډک دي موږ اعلانو ته ځو همدغه ځای کې به یې بس کړو بیا به انشاءالله بیا به تاسو سره په تماس کې کېږو کله ناکله ځینې وقایع چې پېښېږي ډېر خوښ شولو چې ومې لیدې خبرې هم سره وکړې اول وار یو تاسو سره غږېږم دا مصاحبه درسره کومه ډېر ښه ځوابونه دي ورکړي ډېر ښه یو نمونه د اخلاقو د کار و زحمت و خلکو ته د رسیدګۍ همدا درته کفایت کوي وروره غواړ یو چې راغی تا ته تکریم وکړه احترام یې وکړه اوس ډېر خلک دي صاحب شاید یو بلیون ډالر به یې ځان سره وړي مګر پټ دي خلکو ته ځان نه ورښیي هغه ژوند وګوره او د تا وګوره مکرر ډېره مننه جنرال صاحب بیا به سره غږېږو تاسو ټولو اورېدونکو ته سلام په لوی رب مسپارم پدې په خیر سلام علیکم
این هم جنرال صاحب مبین مصاحبه بسیار مفصل و جالبی بود، نظر سوی سوالاتی صورت گرفت. ما در غم قبر استیم که قبر را از کجا کجا ببریم. اگر چی وام درست است، شکوا به ای است که همین قبرها یک محلی را خصوصا از ربانی صاحب خداوند برایش معامله کنه، یعنی نان و بخشن آب نوشیدنی مردم قبر شده. یعنی عرض کردیم یک بار یک شخصی در ونکوور کانادا موجود است، اونا برای ما داستان کردن که یک پروژه فرانسوی او را آب نوشیدنی می ساخت، یک مخزن آب درست می شد که 50,000 فامیل کابلی آب بنوشه. وقتی ربانی صاحب منفجر ساختن و قبل مستقانا را آوردن اونجا ماندن و صاحب همطور جنرال فهیم است و که دیگه است کسایی که واقعا مضر بودن، آدم کشته بودن، دزدیده بودن تکریم میشه. حال که وضع تغییر کرده، از اینا خواهش میشه که همین قبر وردارن جای از او یک مخزن آب بگذارن. یعنی یک کار خیر است، به اونا خیر میرسه که همین قبر پرستی و غصب زمین که او را قبر بسازه برای امو متوفا هم یعنی خساره است و خساری اخروی است. فامیلشان هم باید هم کاری کنه، زود هم مرده را ببرن از اونجا یک طرف دیگه. یا از احمدشاه مسعود هر روز که حالا مرمر شکست و که حالا چتش سراخ شد و که چطور شد، اینمی داستان بسکلانن ببرن. اما یک چیز برتان بگویم، می قهرمان واقعی یا بابا وقتی لقب می داده میشه برای بعضی ها، بعض انسان ها چون از متن اجتماع درون از قلوب مردم برخواستن، اونا نمی میرن. اگر قبرش یک متر باشه یا هزار متر یا از مرمر، او در دل مردم جا داره. مل قبر امیر امان الله خان در جلال آباد قبر بسیار عادی است. در مو انگام وقتی جسد اونا را به افغانستان آوردن، حکومت امو وقت بسیار حراس داشت که مردم جمع نشه و بلوا نشه. صاحب امو اولادای او را گفت که امی یک روز میاین و دفن میکنین و برین پس ایتالیا. و امو عطا امو فرزندای امان الله خان هم از افغانستان بیرون کردن و چارتر کردن و کشیدن. امو قبر از او تو چی است؟ تو قبر معمولی است، مگر اسم امان الله خان نمی میره. همه تو میرویس بابا و همه چا بابا و ایوان، مگر این تصنوعی فیک و جبری که حالا فلانی قهرمان است، باید وقتی تغییر شود یک تغییر بیا باز مردم میبینه. همو روبایی که در رنگ رنگریز افتاده بود و پادشاه جنگل شده بود، وقتی رنگش رفت دید که همو روباست. دیگه حالا هم امی بارانا و طوفانا امی قهرمانا را بردن پس کار خود. دیگه نه قبر افتخار است و نه محل افتخار است، نه مو آدمایی که افتخار میکردن اونا وفادار بودن، دروغگو بودن، از نام احمدشاه مسعود و ربانی و دیگه و دیگه زورگویی میکردن، استفاده های شخصی داشتن. برمیگردیم اینجا. هیجری لا گروپ، وکیل رسمی دادگاه های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیجری و همکاران متخصص در تصادفات و صدمات شدید بدن از جمله اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت. دفاتر سامان هیجری در شهرهای لس آنجلس، ایواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 hejarilawgroup.com. برنج های پامیر که از جمله قدیمی ترین برنج های بسمتی در اروپا می باشند، در 24 سال گذشته همیشه برنج ممتاز شناخته شده و با عین کیفیت عالی به شما عزیزان تقدیم گردیده. شرکت پامیر با عرضه بیشتر از 10 نوع از بهترین برنج های بسمتی آرزومند برآوردن خواسته های شما در انتخاب برنج دلخواهتان می باشند. مراکز توزیع برنج پامیر: آلمان، هامبورگ شرکت پامیر، دوسلدورف شرکت ساعد، افغانستان شرکت پامیر نوآوران هرات،
کانادا وانکوور شرکت خیبر لندن، انگلستان شرکت پامیر لندن. جای فروشی سوزان در شهر آمبور، اشتایندم شماره 37، با سابقه 30 سال، با ارائه انواع و اقسام جواهرات از قبیل الماس، زیورات با دیزاین های مدرن 21 و 22 کرات عربی در خدمت شماست. همچنان انواع و خشت های مرغوب 24 کرات و قیمت های روز در سوزان جواهر فروشی قابل دستیاب باشد. مشتریان عزیز، شما فقط در سوزان جواهر فروشی انتخاب وسیع از جواهرات را دارید و انواع سفارشات شما پذیرفته می شود. سوزان جواهر فروشی، اشتایندم شماره 37 299 شهر آمبور. شماره تماس 00494243283. تباہی کے سیلاب نے پاکستان کے عوام کو ایک بار پھر متاثر کیا ہے. ہزاروں لوگ مر چکے ہیں اور 10 لاکھ کے قریب بے گھر ہو چکے ہیں. بارشوں کا سلسلہ جاری ہونے سے حالات مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں. پاکستان میں اسلامک ریلیف کی ٹیم انتہائی ضرورت مند لوگوں کو زندگی بچانے والی امداد پہنچا رہی ہے. برائے کرم پاکستان میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کی مدد کریں اور آج ہی عطیہ کریں IRUSA.org پر. ہر خونه میتونه با مورگنلند زیبا و چشم نواز باشه. چون مورگنلند به هر خونه ای میاد. با هر سبک و سلیقه‌ای که باشید، مورگنلند به خونتون میاد. مورگنلند با طرح‌ها و رنگ‌های متفاوت. مرسلین فرش‌های دست‌باف و ماشینی در هامبورگ. نقش در نقش، رنگ در رنگ. مشتریان محترم، شما میتونید این فرش های مرغوب دست باف و ماشینی را از آدرس های بروگ شماره 9 20457 شهر هامبورگ، هاون سیتی، و همچنان بیل اشتراسه شماره 118 شهر هامبورگ خریداری بفرمایید. فرش مورگنلند، فرش با کیفیت. رستوران و کیترینگ کباب گایز در شهر انتیاکی کالیفرنیا جدیداً به فعالیت آغاز نموده است. سرویس مجهز کیترینگ کباب گایز در هر نقطه بیریا و ساکرامنتو با غذاهای مورد علاقه شما در هر جایی که خواسته باشید آماده و با انواع کباب های اصیل افغانی، اقسام برنج های متنوع خوشمزه، انواع شیرینیجات، میوه و چای برای سهولت خاطر شما با سرویس عالی از مهمانان شما پذیرایی می کند. کترینگ کباب گایز با قیمت های مناسب از 30 الی 300 نفر با سفارش غذاهای مورد علاقه تان در هر گونه محفلی که خواسته باشید آماده است. کترینگ کباب گایز با داشتن وسایل مدرن دلیوری غذاها را گرم آماده می سازد. با صرف غذاهای متنوع افغانی با کیترینگ کباب گایز محافل خود را لذت بخش سازید. آدرس 1635 ای استریت در شهر انتیاک. تلفن تماس 925-428-4156. قابل توجه هموطنان عزیز، احمد استودیو نمایندگی شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان در اروپا. این استودیو در تهیه و ترتیب و فیلم برداری کلیپ های تجارتی با تکنیک پیشرفته امروزی
آماده هر نوع همکاری می باشد. شما می توانید اعلانات تجارتی و فوتی خیش را با همکاری احمد شریفی از تلویزیون جهانی پیام افغان پخش نمایید. برای معلومات بیشتر با آقای شریفی و شماره زنگ تماس گیرید. 0049-176-483-40-481. با سلام، من کامران یدیدی، وکیل تصادفات و صدمات شدید بدنی هستم. در 22 سال گذشته من و همکارانم بیش از 250 میلیون دلار از شرکت‌های بیمه برای موکلین خود دریافت کرده‌ایم. در صدمات شدید بدنی و پرونده‌های میلیون دلاری قدرت ما میتواند بهترین حمایت از شما باشد. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی، 818-999-99-99. معتبر برا. گران دوستان و سلامون و احترامون بیا همستاز خدمت که دوستان عزیز عرضی سلام و احترام از طریق شبکی جهانی تلویزیون پیام افغان بخش سخنی اوریان در خدمت قرار داریم. البته مصاحبه طولانی با آقای جنرال صاحب مبین داشتیم و برای ما بسیار جالب بود. یعنی درمی خود ارگان طالب ها اگر در قدر با اونا نزدیک باشین یا در خود ارگان باشین، وقتی یک آمر بگوه که مادون دیگه کار ندارم، زم دستگاه برطرف میشه و بازمو آدم اقدام نمیگیره در برابر همو حکومت و حکومتدار. مثل آقای جنرال صاحب مبین میگه من سخنگوی بودم با آمدی طالب ها و برای ما گفتن که دیگه خودت کار نداریم، کار ما نیستین، مال در حکومت وظیفه ندارم، مگر امر امی حکومت میپذیرم، در امی دستگاه فعال هستم و جانبداری از امی جریان میدارم. این برای ما بسیار جالب بودم و بخش اگه توجه بفرمایید در مصاحبه، مگر با کار خیریه که خود ما میخوایم خیر ما به مردم برسه، اگر در حکومت و حکومتداری یا سخنگوی همی حکومت هم نیستم، میخوایم آنچه میدانم و انجام دادم میتوانم به حیث یک کار عمل نیک یا کار نیک امور انجام میدم و همی مشخصه در بشری ما نیست. در امون انگامی که وقتی یکی با کرزایی می بود و را برطرف می ساخت، می را با امرای دکتر عبدالله و نمی دانم اشرف غنی خود پیوان می کد و را فحش و ناسزا می گفت. اگر در یک ارگانی دی این همی کار روزمره و ازی برای ده اونجا برو با او اطلاف کو، وقتی اونجا پیشانی ترچی می شد گوساله چند مادره واری به یک طرف دیگه کشانیده می شد. در می خود ارگان طالب اینا چون مسئله امو علایق پولی و مادی و یرفان نیست طوری که اونا گفتن، دیگه میگه خب البته لزوم دید است، مرا نمیخواین، ما کاری دیگر انجام میدم. بیاین ما هم همی پالیسی های نیک یا اعمال نیک یا روش و رسم الخط زندگی بعضی هارم ما تعقیب بداریم و برای ما بسیار جالب بودارم. ما بخش مصاحبه همی خود جریان زندگی آقای
موبین خان برای ما بسیار جالب بود. به هر حال بالای این مسائل تا یک چند دقیقه میشه تبصره داشته باشین بالای مصاحبه و آنچه گفته آمد بیاین صحبت بدارین، مسائل روز صحبت بدارین، آنچه میگذره در افغانستان. بله سلام علیکم. و علیکم کیم صاحب چل داری خیر و خیر. سلام جدا کنم برای میمان گرامیت جان لازم. آوا خو رفتن خدا فیزیک کردیم صاحب و حال شاید استراحت باشد. حالا او خو خود بود بیاد خود سوال میکنه. سریع سوال دیگه از خودش کنم چرا سوال میکنه خود چیه سوالایت چیه سوال بود که مبین صاحب یک گپ بسیار خوب زد گفت من یکی از دوستای خدا گفتم قاری صاحب خوش آمدید سر ما قار شد چرا من مفتی نمیگی میگه من برای گفتم که در ظرف 14 ماه خود چطور مفتی شدم میتونی سوال از مبین صاحبی بود که مبین صاحب در کدام رشته ای جنرالی داره و ای جنرالی خود چه وقت در کدام شد تحصیل کرد چرا عسکری خود بخشای مختلف داشت میگه جنرالی خود چه وقت گرفته در کدام رشته. سوال دومی بود که آیت الله پایتخت در شهر کابل یا با کدام استیت دیگه انتقال کرده و اگر با شهر کابل یا با کدام استیت دیگه است چرا این دفتر خود آزاد نمیشه؟ این دو سوال اگر لطفاً جواب بدید. و بعد از این جنرالی و کار آیت الله چی غرض داری خودت؟ سرنوشتشون اونجا گریه خورده گریه خورده چیزایی را که خود میگی ما بسیار جاد خوش میشیم گریه خورده سرکای کابلی ناپیل کردن هر تمره گوش کن مگر سرکای کابلی کردن کانالو زن هر طرف شهر پا کردن بلاکا را پس کردن که قابل تقدیر است و ما با یه هرج میگذاریم آفرین خب اما سرنوشت 35 میلیون نفوس اونجا گریه خورده باید رئیس جمهور ما بشناسیم دفتر خود بیان یک کسایی که جنرالی داره رشته خود معلوم کنه که در رشته توپ چیستک مخابره است تانک است آوان است هوایی زمینی است این چیزا جا به اعتقالش معلوم شوه در حال خودش رو مرده کرد میگه من گفتم که قاری صاحب چطور رسی گفت مرا چرا مفتی نمیگی که فرق ما بین قاری مفتی رو متاسفانه که من نمیفهم ما بین یک جنرال یک دگروال زمین تا آسمان فرق است فرق است و بدلی ایده چرا از مارشال فهیم نپرسیدی از مارشال دو؟ صد فیصد حق به جانب استی اگر فهیم هم مثلی بار میامد ما این سوالش میکدیم ما فهیم هم کم ترسودیم ندادیم و همی چیز که خود گفتیم خدا شاید بسیار جواب خوشتن که قبل برهان الدین ربانی را اگر اینجا پس کنن و در جای براسی یک مغزن آب بسازن و را ببرم در بدخشان یا در جای ندیر آبایشان را تمونجا دفن کنم ولی که یک جایی که منافع اولیای کشور اونجا انوال باشه ما منافع شخصی رو بیخ یک طرف میمانیم دیگه اگر فهیم آمین بود ما این سوالش میکردیم اگر آمد شما سلام زنده میبود ما این سوالش میکردیم اگر برهان الدین ربانی رو پس کن ما کم ابجکشن نداریم بله بله یه طور یک چیز بسیار تشکر صاحب لطف کردین مهربانی میکنم همی قاعده بری است در خود نه تنها در عسکری در مسلک دیگه باید سلسله مراتب در می ماموریت فرزند یک نفر در وزارت داخله بود یا وزارت مالیه تازه از فاکولته و پوانتون فارغ شده بود نمیدانم مامور نمره 8 می بود یا چطور می بود باز او تجربه حاصل میکرد و قلمک بزن و بزن تا که او به نمره اول می رسید ده 15 سال خودمونجا کار کرده بود و تجربه حاصل کرده بود اما تو در مسلک عسکری هم به منوال ضابط بود و باز نمره بریتمن و چطوران تا که با جنرالی می رسید با جنرالی هم بیادر تو نبود و باید ارکانی باید داشته باشی اما تو که در دیگه مسلک و رشته ها به PhD و دکتری می رسید فرزن یک نفر اگر دکتر اقتصاد می شد در افغانستان دکتری نمی دادن حتی ماستری را هم در افغانستان تا همین سویه آخری درجه پوهنتون بود که از اونجا بیرون می شد باید می آمد در کشورهای دیگه ماستری و دکتری خود می گرفتن. در مسلک عسکری هم او را به نام ارکانی می گفتن باید ارکان حرب می بود
باید میمد یا ترکیه میرفت و یا در امریکا در می دو محل یا فرض کنم نمیدارم در روسیه هم اتحاد جماهیر شوروی اونجا هم تحصیلات اونا باعث یک دکتر رو اینا پذیرفته میشد یا ارکان حرب یا نخو همی دو کشور ما بیاد دارم باز وقتی اورم تایمی کد باز بعد از او و آدم هم میگفتی آدم جنرال است. دیگه به او لحاظ او و او انگام رفت پس کار خود یک چیزی که اون وقت بودم این جنرال هم هیچ نه تفنگ فایر میکرد نه دیگه میرفت سر کار پس خانه میرفت وام میرفت و بیادر یک کسی دیگری هم به دفتر خود منتاد دیگرها یک حداقل یک صادره وارده میکردن مگر امی خود مسلک عسکری و جنرالی و امی ارگان وزارت دفاع اتو جنگ نبود که برای دفاع کنه یا اتو فعال باشه در مقشله عسکری کلگی کلی خودم میخرید خو میشد قروانه میزد بیادر از جنرال گرفته تا پایین رتبه تو جنگ نبود ما تکریم میکنم احترام میکنم و حالی در شرایط فعلی امو دستگاه عسکری هم رفت و حربی شوانزه هم نبود و دیگه هم نبود خب همین جنرال های اعزازی و افتخاری زیاد بودن ولی اگر یک نفر وزیر میشد بدون از اینکه تای مراتب کنه در 20 سال اخیر دیگه او هم وزیر نبود اگر او معین بود و معین نبود در حقیقت اگر فرزنمی جنرال هایی که پفکی که تناز پنشیر میگه 2-3-4 هزار جنرال داشتن در حالی که اونا حتی تفنگ نمیفهمید چطور واز میشه و بسته میشه دیگه یه به شکل عنانوی کارا صورت گرفته قیام صاحب مگر همی جنرال های هم پنج ستاری امریکا رفتن و گریختن از افغانستان در برابر همی طالبا جنگ نتانستن کده اونا اگر عربی شوانزه نخوانده بودن مگر به حد اینا تربیه نظامی عملی و فعال دیده بودن که هیچ حد نداره اونا برین ببینید همی سکات میلر یک آدم عادی سر را نبود بیادر گلیم یه آدم خطرناک آدم بود اونمون میرفتم اونجا هر استراتیجی از اینا رو یا بسیاری از یا رفتن صاحب از چی شد خواهیم امریکا که شکست خورده یا دیگه جنرال های دیگه ما مالکت ها شنیدیم که پسر مو پرنس یا شهزادی انگلستان هم در منطقه المند در آغاز رفته بود همیشان فرار کردن دومیشان سیخ شد گریختن دیگه بنان در مسلک عسکری طالب واره فعال و علیکم دیگه عیبت الله می پیدا میشه مگر کارای عیبت الله رو فکر کنین که چقدر فعال است کارای خود بله هم میشنم بفرمایید از افغانستان میفرمایید بله چی هست؟ واره پرسیدیم وام بیچاره جگرخون بود میگه چرا میکاره میکنه ما مسئولیت درست میگین مگر دیگه چی میکنه اونم میکنه را گفت کلش که کارا را کردی کارا را کردی کار بسیار کارام کرده خودت البته نمیشنوید شما بشنوید نگان بفهمید سر کار کابل پاک ساخته سر پروژه ها تاسیس شده دیگه شده کلش بله سلام علیکم و علیکم السلام څنګه سر خیر و خیرت داده در لوگرای دی دیر که ما اخی که تقدیر می که خوش با شال ما که وخا اوه ما که وخا ولا دا خو دیر تکره انسان دی ولا اوه دی دی نکه دی منگا دی اکلی از مکه پسار باندی دی دویز مکه دی منگا دیر تر وای افسایگان یا سور خا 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 اخی پیزن مخامف نوزم چه ورته میره چه خوریه یا تکه یا تچیری یا بیه درک دینه اوه دیر تر دا وای وای دی دی لوگار افتخار دا اوه نور خلکو تا
خب اوس بهترین کاری شروع کړی و او بل دا چې دا پیام څه ویل چې دای دې چی جنرال ده دای دې انسانيت جنرال ده جنرال خو په هر شي کې کېږي جنرال مینیجر هم شته جنرال ډایرکټر هم شته دی وایي په امریکا کې وایي وایي میډیکل ډایرکټر جنرال ده څوک جنرال مینیجر شي څوک جنرال دا چې یو هر شي کې جنرال خو یو یو عمومي نوم ده امو دای دې انسانيت جنرال ده په انسان د ګوره چې دای څه کوي نه کوي د خپل کلی کې د منګ په تابع څنګه هلته یو مدرسه کې جوړه کړې ما لیدلې د خې نږدې معلومات ده او دا نور د خدمتونو چې کې دا شیان دي نو سړی دا وګوري هغه جنرال فهیم ته چې وخت ورغی غلاوی وکړلې ځانونه غټ کړل چاخ کړل دا چې وخت ورغی د خلکو بار تر شا کړو خلکو کورو ته وړو غنم په حساب بار ویور نو دا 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 نو باید جنرال خو داسې نه دی چې یوازې یو ملیټری کې جنرال و دي چې یاد ډېره ښه خبره دې وکړه سړی د خدای دې نور مهمات ورکړي عزت ورکړي او راغلو پاتشو دې ښه خبرې وکړلې دا دې څه په برخه کې دا دې استنادي دیوالونه چې دي دغه استنادي دیوالونه له کابل نه په دې ټول کې او دا دیامو دریا په غاړه کې کرا ودرې چې دا موږ خاوره ټوله دا سین خوري دلته بیلغه به کار دی عملته دی وادر ودرې شاته یو ډبره واچي چې دا بندونه هم سره جوړ شي لارې هم جوړ شي درسته وي نه نه خو خیر ډېر هغه یو ټوکه درسره وکړم یو هلک وایي نه وایي په خبرو راغلی وایي مور سره یې په کور کې لوبې کولې وایي دروازه وازه شوه یو سړی له پټکي سره راننوتله که همدا جنرال مبین وایي مور ته یې ویلې مورچانې دا وایي څوک ده وایي دا خو دې تا ماما ده دا زما ورور ده هغه وایي دا مور نه یې لاس راتاو که په غېږ کې ونیوله او مورجانې خیر راځه چې نور هم را خپل شو چې دا زما ماما ده نو استم دې موږ خپلې هغه د ښه سړی دې راوښود زه په مخکې دوستان عزیز بسنده میشم پروګرام بعدی در پیش است از آلمان از فریباجان شمال مصاحبه هم خوب بود برنامه هم جالب بود از شریفه جان از کانادا هم تشکر که جنرال صاحب مبین با ما رخ ساختن دیگه ما همون تکریم و احترام کردیم برحال انسانای خوب و خوب میگیم آن که خیانت میکنه او را باز ما دیگه مشتعانی نستیم در برابر اونا تا سیه هر یو خدای سپارو تر دوشنبه انشاءالله خدای پامون